جی السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم او تاسو ته السلام علیکم او په خیر اغله ډیره زیاته مننه مهرباني خادو سه آباد سه او برهاله سه د خواخینګو ډرامې ده کنه لکه د 100 اپیزود سنچری دا واغه کنه ستاسو په کیسه کار زما کار هو جی زما هو کار ایز ا ډایریکټر پروگرام هو خو په دې ډرامه کې ستاسو کارو دا پروډوسر چې کومو د دې ډرامې هغه ماته وی یاره چې تبخه مخره زینو بس ما ویره دردم کې دي شي زما را تک ډیر بختور شي ډیر بختور به بالکل بختور به قاضي صاحب یعنی وی دا راځي کنه دا خوستا سکور دی او کور ته چې کله تاسو راشه نو هغه کې بیا ډیر ډیر چینجز راځي ډیر خپل راځي او نن خو ماشاءالله محفل جوړم دا سه خسته دي خپل دي ملمانه دلتم دی دلتم دی هو په خاص توګه بزو دا مې چې ډیر زیاته مننه چې یو سپیشل شو د پاره تاسو د اسلام آباد نه راغله تاسو موجودګي چې کنه هغه چې کله تاسو یو پروګرام راشه نو هغه پروګرام نورم خاص شي او بیا ماته د سړي دا نورم سپیشل ان شاء الله او یو جهان مرنه مینا شمس جی قدروان کتن کو یو زلی بیا تاسو ټولو ته زړه د خلاص مون هر کلی وایو جی یو زبردست پروگرام سره سلیزا سلیزا دا لکه مونږ دا ورګلی یو کلیزا خو د سلیزا سلیزا اوکی سلیزا انیورسری اوف او مینز 100 اپیزودز تا په پښتو کې ټرمینالوجي سره 118 نه 18 ته شو 18 خو چل او چلې دل خدا 100 باندې خو زمونږ دغه جوړیږي بیا غي نه بعد په کار دي چې 150 باندې وشي بیا 175 او بیا 200 باندې اسې د فهمي چې موږ دا توقع ساتلی شو دغه هایټ او دغه هرڅه چې سنچري په کاري چا جوړی دغه براک یو داسې نوم جوړ کړی دی چې دغه برق او براک او بجلی او بیا دا حقیقت کې شاید خطرم وی بیا چې سې استعمال مې بیا نی او بیا نی خو باران شي کله کله نو دا ستاسو ډیره زیات مننه سرجی علي حیدر بابا خیل سے تھینک یو ویری مچ چې تاسو رااله او دا شو ستاسو په وجه باندې سپانسرم شو او خستم شو جی ماشاءالله زما زین کې دا او چې چرته یو مشر بابا فاست زما دغه ایکسپیرینس ما دی بو داس یو کونټه ولاس کی چشمه بچول یو بډا سړی ورا روان هو چې مو کته مې نه دا خو کیسه ماشاءالله جی حجی بیا ډیره زیاته مننه کوم شینو ماما ډیره زیاته مهرباني وکاس سے تاسو ناشته تاسو ډیره زیاته مننه ډاکټر نیاز نو ډاؤٹ ماشاءالله وډ ا وډ ا ټرمندس پرفورمنس جی تاسو ډیره زیاته مننه ان پرایډ اف پرفورمنس نو شابا بیبی تاسو یو جهان مننه تھینک یو ویری مچ تاسو رااله وسیمه صاحبہ تھینک یو ویری مچ جی کامران سے تھینک یو ویری مچ ان نو ڈاؤٹ زکی رحمان سے ډایریکټر نارک Thank you very much. او طوفان سے قسم په خوده تاسو ته ګورم ټینشن جوړیږي تاسو ټیکی کنه بیا جی زما په استادانو کې یو استاد سجاد خلیل سے اغي ناشتي ډیر زیات مننه سر خدا زکه د زکه چې کله د لاسونو پرکاش نه وي استاد خپل شاګرد باندې بیا غډیر ناس کیږي کله نه غد لاسونو پرکاش نورم تیز شي دلته یو بل نومم د ذوالفقار قریشی سے دا غوم ډیر زیات مننه تاسو هم ډیر زیات مننه جی او نو ډاؤٹ فضل سبحان سے ډیر زیات مننه اینڈ انাদার لیجنڈ سٹنگ ود اس جی ماشاءالله فرنٹ رو کې دی مخمخ دی عبد القیوم ہوتی سے ډیر زیات مننه جی تھینک یو ویری مچ تاسو یو پوهنتون یو د سکول د اکیډمی درجه لري جی ډیر زیات مهرباني تاسو دارا تک سپیشلی مننه کو جی ډیر مهرباني اینڈ نو ڈاؤٹ جناب چې عابد ډیر مده پس می ولید سمد شاد صاحب ناصر خان صاحب او افتار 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 حسین سره دي تاسو د ټول ډیر زیات مننه او راجم گورم دا ټول ناشتي الیاس ناشتي سجاد تورو ناشتي امتیاز توتی سے سلیم شوق ناشتي سعید شینا ناشتي ماشاءالله ماشاءالله داسې نور زمونږ چې دین ماشاءالله اغه ستوري راغلی دي ناشتي چې واقعي شیشه پتا اس باندې رنگینه او خسته وی ماشاءالله ماشاءالله ډیر زیات مننه جی شکریا مهرباني او زه تاسو د پاره د لاسونو پر کا کو نه می کالم ډیر ډیر تاسو ته مبارک شه ثانک یو ویری مچ ډیر مهرباني جی بالکل زموږ دلته ناس ته ملمن ہوتا او سمري چې موږ په سکرین باندې ګوري غي ټول ہوتا د خیبر نت ورک د سایډ نه د نوې کال دا نوې ورځ ډیر ډیر مبارک شه او دا چې ټول زموږ دا ملګری چې موږ ته دا په ټي وي شیشه باندې ګوري او دا ناس ملمن چې کم دي زما طرف نه هم دیو ته دا نوې کال ډیر ډیر مبارک شي ډیر ډیر مبارک شي خاطر سه آباد سه جی بریالو سه خاطر سه نه نه اوس دل تک سٹارز موږ سره دی دل تا
د دې انټروډکشن باندې کوم جی پلیز تاسو اول د خپل سٹار تعارف وکړئ د مین هغه کس چې کوم د بیهیند د سین کې هغه یو کس وی داغي مهنتونه ډیر زیات وی نو د خواخه انګور دا سلیزا دی وخت کې مون منزوجی سلیزا 100 اپیسودز اسی خو 118 شوی دی 118 اپیسود شوی دی 18 سکرل 18 خوانیر شوی دی دا مونگ لیٹی ہو نا تاسو بلیٹی ازر لیٹ نیم زب بلکل لیٹی ہمارا پتا دا نو قدر من کتن کو دا 100 اپیسود سلیزا دا دیو چی کم دا سیلیبریشن دی مونگ آغا منزو جی او ڈاریکٹر داغی دیر غٹ کار وی دیر سٹرگل وی دیر محنت وی او دل تازه اگه نوم اگه ستلغوارم تا پی تی وی پرشانتی او سر اگه مراحات نوی دل تا ڈاریکٹر چکم ده اگه کپتن آف دی شپ وی هاری او کار پخپلا کئی مندی وخی او چه دا ترانسپورت تا وینا کول دی نوغم پخپلا کئی آرٹیسٹان کوارڈینیٹ کول دی بجٹ پسی منده دا لوکیشنز دی بخنه غوارم سر جی دی کیمرا کارم پخپلا کئی دا لائٹ مین کارم پخپلا کئی دا بوم کارم پخپلا کئی لکه دی هر فنی مولا دی ماشاءاللہ یا خو ڈاریکٹر نشو جادوگر شو جادوگر دی دا اونی پیسا بانیم دی صحیح نو کوکنگ هم کوي او کوکنگ هم کوي چې کله تاسو چېرته لاړ شو بیګم صاحب د سرنی نو خیر صحیح نو قدرمن کتونکو فهمید خان د ون اینډ اونلی سلام علیکم وعلیکم السلام ډېره مهرباني ټول ناول خو ستاسو ډېره مننه چې تاسو اسلام آباد نه دونه زیار وکړو راغلی دلته کې زه د کور نه راغلی ته خیر د کور حیات آباد نه سهار راغلی او بیا دلته کې څونه زما ملګري ناست دي دغه زما مرګری ناسي چې چا ما عزت کړم کړی دا او دغه هغه مرګری مراسي چې چا ما خود نه کړی ماشاءالله او په دې باندې ډېر ویاړم چې زما په یو ټلیفون باندې زما استادان راغ قیموتی صاحب راغ د سونو مرګری راغ د نیاز صاحب دغه نه راغ د اسلام آباد نه راغ زه ستاسو ډېر منندویم او یقینو کې چې نن زما داسې احساسات دي چې ډېر خبرې کوم کې دي چې زما سترګو نه ډېر مهرباني ډېر مهرباني وی چې یو ډرامه کې ټول نه امپورټنت شی څه وی لکه چې تاسو یو ډرامه جوړوي فلم جوړوي یا چې سم داسې ریلیټډ شی وی هغه کې ټول نه اول شی څه دی وی چې سکرپټ بیا وی سیکنډ سکرپټ وی تھرد سکرپټ چې سکرپټ دا مزیدار وی مضبوط او دونه جاندار وی او هغه لیکلي اکبر اوتی سی وی نو بیا هوتا بای دا او چې بیا هوتی شپ شي ویلکم سر ډیره زیاته مننه ستاسو په خصوصي توګه د خیبر نتورک د خیبر نتورک د ټول ټیم د کامران حمید راجا صاحب او د فهمید صاحب او ما سره الفاظ نشته ډیر زیات خوشاله یم چې د پښتو ډرامې په تاریخ کې پړو منیزر چې ریکارډ ډرامو کې د سنچری والا نو یقینا د دې ټول کریډیټ فهمید صاحب ته ځکه چې زه هم د فهمید صاحب دریاب یم په دې معاملې کې ثانک یو سر انادر آیرن لیډی چې نوم یې روما ده خو په ډرامه کې کریئټ کړې اروما ده ماشاءالله د دې په وجه باندې چې دې ډرامه کې چې کوم ټویسټ دي که نه جی هغه سسپینس یا خایس یا زبردست ښکلا هغه دا ستاسو په وجه باندې ده جی نو روما خان ویلکم ډیره زیاته مننه تھینک یو ویری مچ بلکې روما هم چې دې زبر دایمه چې د خیبر یو داسې ستوري دی چې دا خیبر انټروډوس کړی ده او خیبر نپس روما ټولو په جنده او د خیبر نپس ډیره زیاته بیزی شو ماشاءالله ها بالکل دا خبر از بالکل منم ما مخ کوم ډیر کار کړي وسم کوم چې کله ما خیبر کی کار وکولو په میت صاحب سره مې کار وکولو ډیر از د کړم وکړه پدې کې میانس کې ز لگا مطلب هغه پورشن چې ختم شو نو ذکر کې ما په خپل فهم صاحب ته چې فهم صاحب دا مسو کړل ها زه هر ډراما لکه ز ډیر کار کوم خو دی ورځی ته ز سپیشلی په انتظار یم یار به سب ازم نو کار خو زه ډیر کوم خو د دې ډرامې نه زه از د کړم خلب او زه ته ډیر مزه خلب او زه چې دین خوشاله یم پاغه ماشاءالله ماشاءالله ډیر زیات ډیر شکریا ثانک یو ویری مچ ثانک یو جی ډیر خوږی ماشاءالله ماشاءالله تاسو دین اول چې هغه طرف ته ځي امجد حدیث ابراغل دی جی زمون ډیر خوږ ما خلیقوال دی انتهائی زبردست انسان دی او په مېرډ باندې لیکل کې امجد حدیث په فرض الله شوکت محمود صاحب پرایډ اف پرفارمنس یو بل ماشاءالله ماشاءالله ډیر زیاته مننه ثانک یو ویری مچ جی ستاسو مشه تاسو ډیر شاته کې ناسیا خو زه خیر دی
اوس پر شومغا سنگ جتا سو د ډر یو خبر وکم پلیز زب کوټ لا نه زب لا واره واره زب دې زم کی خبرې کوي ته خو دې کی پلار دې دا سي چپ ناشته لکه دام امتحان دې چې زکی هغه حیران دي زما نه زیات سو خبرې کوي د کامران صاحب نه شي په پسترشي بیا زړشي بیا سترشي زما غته پام دې نه نه موږ د کامران جان صاحب نامه نه خلو خو ډیره مننه چې موږ سره ناشته نن شرکت یې کړی دې زبو سراشم تاسو د رائټر ذکر وکړو د ډایرکټر ذکر وکړو نه ډاوټ چې د دې په وجه باندې ډراما راځي کتون کې خوخی خو بد کمنټس په هم راځي خو کله چې د رائټر الفاظ لا لیکلو لا رائټر خو جملې هغه هغه شان ډیلیوري ونه کی هغه له جون ورنه کی هغه الفاظ لا نظم په خیال هغه ډراما هغه زیرو تصور کیږي او ډایرکټر ډېر هم ښه کارو کې دا مې اورېدلې وي ډایرکټر چې ډایرکټر د کاڼي نم کار اخلي ٹھیک شو خو چې بیا هغه سره آرټسټان داسې وي که نه نو ماشاءالله هغه د هغه بیا ګډ لک وي پلس وي نو موږ سره ټول اول چې د دې ډرامې هغه خوا ښې که نه چې هغه مین نوم هغه نوم چې ماشاءالله په ډېرو جنکو ډېر ښه لګي او په ډېرو جنکو ډېر بد لګي زم بدقسمته دي چې هغه د خواښې قدر نه کوي خواښې مور وي د خواښې قدر کوي خو د ډرامې یو ډېر مین حصه لیډ کریکټر جی بی بی شیرینې دې ته ویلکم کو السلام علیکم وعلیکم السلام او ستاسو د دوړو د عارف صاحب هغه ته خو ستړې مې شي په خیر علي ویم ښه ده چې مې ولیدې په ډېره موده پس مې ولیدې او دا کړه چې زموږ دا شوق یې ښودلی شو ته پکې مېلم رالې او مینا تا خو وینم الله دې خوشحاله آباده لره ډرامه دا خواښ یو وینګور زه به دا ووایم چې دا هر څه د فیمد صاحب بالکل ځکه چې دا هغه لاس دا اغوی لاس زمونږ په سر دی دا خبره صحیح ده چې کټونه هم را کاږي په هغې سادرې هم کیږي هغې ته بالښتونه هم کیږي کیمرا مین لم منډوي په خپله کیمرې لم منډوي موږ لم منډوي نه داسې نه داسې راشي نه دا خبره بیبي داسې نه کړه په داسې وکړه نو زه به وایم چې زما نه ښه خواښ یې او بده خواښ یم دغه فیلم زبردست او دې کې واقعي د کې دنه خواخ هم شته مور هم شته لور هم شته د کې هر رشته دنه موجوده ده بیا د ډرامې یو داسې مین کریکټر چې د سره خو ډېر کریکټرز په دې ډرامه کې ان اوټ شوي دي خو زه به دویم چې څنګه مونږ اکثر ما مخکې دا خبره کړې ده شینو ماما شو زموږ اسماعیل شاهد صاحب شو عالمزیر مجاهد شو عمر ګل لالا شو داسې بې شماره کومیډین دي په دغه کومیډین کې د وزیر شیرپو نامه هم راځي ماشاءالله ماشاءالله نو زیر ستړي مشي الله تاسو دوانه خوشاله ساته اخا مننه ډیر زیاته مننه چې زه په دې منګه چې دا سو اپیزود وکړم ډیر زیات خوشاله شوم کې دې چې دا ډرامه په دوله دیال لس قسط ختم شي او په کاروم وا ما هم دا خبره کوله دا خبره ما کوله وختي خو په دې ډرامه کې چې په مای کوم فوټبال دا خو دا مور او خزه کوي توبه اسی حقیقت کې خدای سني شته کنه نه نه حقیقت کې مداسي ور نږدې خو يم ها ها بس بیا په می سپسې کریکټر راغشته دي خو ماشا الله زه د ای بی ټی خبرې نه زیاته شکریا ادا کوم چې موږ تقریبا دا لري واجه 500 کالو تر ورسېدو او د پښتو په تاریخ کې خاص کر دلته دا ډرامه نه شوي چې 100 اپیزود غي وایي بالکل بالکل نو دا ډیره غټه د کریډټ خبره ده او خاص کر د فیمی صاحب د اکبر غوتی صاحب چې دی موږ د دوه مینا راکړه چې موږ هغه ډایلاګ چې دی موږ د راکی نو هغه ډایلاګ موږ نورم خسته کو ماشاءالله ماشاءالله زبردست وای دا دی خپل پروډوسر نشانی موږ ته پته نه اوس لري او دا سي نامه چې بیگم جاناره بتولي دنیا په جندل او ماشاءالله د هغه د پېښې نم خل خبر دي چې ډاکټر وسره لیکل راځي خو چې کله بیگم جانانه په درزنون ډرامې دیکھې پاکستان ټلویزیون نه پرایویټ چینلز نه ریډیو نه سټیج نه هغه نوم په دې باندې تړلی و خو زه به چې د تیرو څلورو پنځو کالو نه دې سره د خواښې انګور نوم تړلی دی او دا د خواښې انګور په کریکټرز باندې هر ځای کې پېژندل کیږي پلیز ډېره محترمه او زما استاد محترمه ثروت علي صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ډېره ډېره مننه عارف صاحب تاسو ته هر کلی وایو مهرباني دغه چې ډېره موده په سم تاسو ولیدې او شکر الحمدلله چې د خواښې انګور په سیټ مو لیدې او مینا چې څنګه فیمی صاحب وایي چې ته خو زموږ قربانه مې زم د کور کسې کنه او مسکا لګوې او دا خبره ستاسو بالکل ټیک ده چې ما باندې یو سیګنیچر جوړ شوه بیگم جانا د بیگم جانا نه خو هغه شمکه ختم کړه هغه شمکه او باقی خو زما عوامو ته پته یا زما مشرانو ته پته چې دا کریکټر څنګه روان دی او الحمدلله زما مایند کې هم دا یو چې دا به یو سیمه یې چلیږي وای نه پس پتا دی ان شي خو الحمدلله الحمدلله تر اوسه روانه ده دا به ان شاء الله روان
دی زکا زبا دویم چې د خیبر ټلویزیون ډېر پروګرامونه خلک په شوق ګوري هټ پروګرامز دی ماشاءالله د خیبر نتورک سونو پروګرامز دی خو پغې کې کوزه د یو دوه پروګرامونو چې هغه مسلسل روان دی او زه دین لګ کله کله جیل سم شم چې دا ډېر په منډه را روان دی شنو منو پس د سپی ذکر شنو ماما خیال خو دې کنه او ویښ شه کم ځکه ها ویښ شه نو ماشاءالله دا پروګرامونه دي زبرم چې دا سیګنیچرز اف خیبر نتورک دي ماشاءالله دې کې کمی بنوي وي زمونږ خیبر نتورک ډېر داسې آرټستان دي چې هغه جنبی ساتلې دي ز پاکستان ټلویزیون نه ډاوټ کار کوي لګیا دي ښه کار کوي خو یو ټایم دا سراغ چې الته چې دینو کار داسې لیس شو ختم شو کم شو صحیح ای وی ټی خیبر یو داسې اداره وا چې دې دغه فنکاران هغه ټایم هم جنبی ساتلې اوس هم ساتلې او دینه پس به هم ساتي انشاءالله اچھا جی موږ سره تاسو وختي د براک بلډر ذکر وکړو نو بخنه غواړم جی جی پلیز پلیز بيد مل مهک زیاتی خو بیا کوربم کوربا وی نه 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 تاسو وای نو براک بلډر موږ سره یو ترو عادت یو ها اغه زنه رټل سپیټل کوي حال اسلام آباد کوم خزي خو په دنیا کې یو شاد دی نه نه ز بدل ما نو براک بلډرز یو داسې بلډرز دی یو داسې جانه پہچان نوم دی چې په پاکستان کې په خبر کې یو میډیکل کمپلیکس جوړی چې په پرایویټ هاسپټلز کې د ټولو نغټ اسپیټال دی او زه بدایم چې کومې بیمارې ولومونګه د ملک نه بار یا د خار نه بار زو هغه ټول علاج بدلته دی یو چت دلان دی کیږي هغه کې چې ماشاءالله تاسو شیر د غشې شه غټه خبره ده چې کله تاسو دې کې شیر ځای حلاله غټه به ملاويږي مانتلی سود نه پاتې شي زبردست د یو شیر قیمت چې دی هغه تاسو د تل لسلکو نه بوکینګ کوي شه شپته زره دغه مانتلی کې ستې درمیانه کې شې درینیم لک روپے دی او د سلو رکال انسټالمنت یعنی کښتونو باندې تاسو دې کې د شیر مالک جوړې دي شه او بابا خیر صاحب لورزو بیا به چې دینو دینه به د نمبر ته پوسم کوه څو ماته زبانی یاد ده کنه ماته ویل کړه توتی دی رټکړې دي او اډرس دې هغه بورډ ناصر باغ دې دغه ته مزین دغه ممبر زم راغلی دغه شکریا ادا کوم اند قاضی صاحب جی کوئی تو سی جزا دیو دا دی موخه نه ز فائدہ او چته کم نو علی حیدر بابا خیر صاحب چې ناس ته نو زه یو ریکوست کوم چې کلو کلو ما غوی په سټیج راځي نو یو اناؤنسمنٹ دیو کی پدې د دې ځای نه د دې پلیټ فارم نه چې زما د دې سیمه چې کوم آرټستان دی دغه علاج فری کی دا بابا خسب دا زما ریکوست دی بلکې ډیر زیات ریکوست دی زه کو فری نه خیر دی لګ ډیسکاونټ کې د وسره صحت کارت چې سینې داسې وټا کارت ډیر زیات دی بابا خیر سے باندې چلو نشو و چارټستان کوم رډی دی کوارټستان لیمیټډ دی آرټست خو ډیر حساس وی او دا زما آرټستان زما په شان دی لکه دا سیدی چې ډیر عاجز دی هغه سیوینګ منی موږ سره دون نه وی چې هغه خپل ټریټمنټ باندې ولګو نو نن د دې پلیټ فارم په وجه باندې ما ریکوست وکوس هغه خیر بابا خیر صاحب دا قاضی صاحب ودا خو ملما دی کنه او دا ملما خبر هم د غورځو نو دا زه دې خبرې سره بالکل دا زه اکسپټ کوم منم خو دا سی به وکړو چې دا فنکار کمیونټي یا تاسو دا سی یو دغه جوړ کړئ پلیټ فارم چې کوم مستحق آرټستان وي او هغه به مونږ ریفر کوي چې دا مستحق دی او د دې نشیا فورت کولې نو بالکل په سر سترګو هغه دغه خوا کې د سره ناستې ډاکټر نیاز صاحب نو استاد خبره ما اکسپټ کړي به بالکل پوری په ګټه مونږ نه لګي دوه سره دومره چې میکانیزم تاسو ته ویری ګډ ډیره مننه ډیره مننه ګور دومره غرض له د چاچا وی او الحمدلله بابا خیر سے پاغي کسانو کې دي دی بغیر سوچ سیج نخلی او دا د ستاسو آرټستانو سره دوی مینه ده ماشاءالله ماشاءالله دانی چې سبا ته لیلا به هسپتال جوړیږي صبر وکړه یو لیست به تاسو ان شاء الله ملاو شي جی زکی رحمان صاحب کامران صاحب زمون دې طرف نه ډاکټر نیاز صاحب وسیمه صاحبہ نو شباب بیبي دی به ان شاء الله کمباین یو لیست به تاسو له درکې جی ان شاء الله تعالی आर्टिस्ट कोई रहेगा नहीं रहेगा नहीं अच्छा जी ना दुनिया में तो रहेगा ना दुनिया में रहेगा सुख और सारी अच्छा जी उस फेमिट से मुंबा लाशु रीजन था सो वेली चे ददी बिहाइंड रीजन सदी जी कदरमन के तुन को नंदा प्रोग्राम चे था सो गोरे जी 100 एपिसोड ऑफ द फाकिंग गोर द एबीटी चैनल्स नेटवर्क हमेशा दा कोशिश हुई चे दासे प्रोग्राम्स چې کم د پبلک کې ډیر زیات پاپولر دی خلکو کې عام ولس کې ډیر زیات پاپولر دی مشهور دی دا وو سٹاینا کول هغه همیشه د ډے 1 نه کړی دی کال 2004 نه واخلې تر اوسه پورې دا سه آرټست وی دا سه پروجیکټ وی دا سه ډراما وی دا سه فلم وی ډاکومنټری وی نو ای وی ٹی چینلز دا اغي کې کار کول والے چې سونه ممبرز دي
دا خو ډیر زیات ستاینه کوي. نو دا پروګرام هم د دې په حواله سره خصوصي پروګرام دی چې دې کې هم موږ زموږ چې دلته دا خوږ ملګري ناست دي د دوی ستاینه ده جی. د دې ډیره زیاته مننه ده. دې کې تاسو دا میجر نمونه واغستل خو بالکل دا سپورټنګ رول کریکټر ایکټر یا چې کوم هغه ماینرز وي د هغو په وجه باندې بیا دا میجر رولز جوړیږي. نو د ډراما کې ان آؤٹ کړی دي نو هغه کې شاید صاحب دی، الیاس صاحب دی، احسان دی، قاضی جمال صاحب دی، مخمخ ناست دی جی، نیک خان دی، نیہا خان، نوشابه بی بی صاحبہ دا ډیر احترام سره ځکه اخلو جی چې زمونږ د سیمې فخر او ویاړ دا خلک دي، پہچان زمونږ دا خلک دي په ټی وی باندې او په عام ځای کې هم جی. بیا سلیم شوق صاحب، جمشید مردانی صاحب، سکندر صاحب، راوید صاحب، اسد سعید، سعید شینو صاحب، فضل صوبان صاحب، ډیر زیات ستاسو مننه جی. ګل نصیب صاحب ډیر زیات مننه. او د ګل نصیب صاحب خو اسیم کنټریبیوشن ډیر زیات دی چې هغه چې کم آرټسټ لاړ شي د دیو په لیبرټری کې او ته سپیشل ډسکاونټ ملایږي. امتیاز توتی صاحب دی. اچھا جی، اوس ستاسو ټول په اجازه باندې د دې ډرامې بیهایند د سین موږ سره سینو نری چې د ډراما خو په خپل ځای ډیر زیات خوند کوي، خو بیهایند د سین چې کوم هغه تاسو نه غری ټیکس یو شی هغه زیات خوند کوي. نو راځي چې هغه ګروپ همې ته اجازه ته ستا چې غسواري خو پکې نشته وره. یا الله ته دې ټول عمر شي. راځي بیهایند د سین ګورو. اسی یو خبر ادا دې کې ستاسو غری کنه مخ درا واړو کنه بیا وي اسی یو خبر ادا دا دې کو کنه اسی یو خبر ادا دا ته یو جدا انو دا دوه ګری کنه خزا زورا ورا ادا خزا ورا ټیک تاسو ما وی چې د ګولینه ته پوسو کما چې د ګاړې با سچل کېږي چې زم خپل ګان غني ګاړې کما غلط شي مړه. ها منی دل ته خو خو چې ځان لګني ګاړې کې نو بل خبر اورا بل کما دا کاکا جی دی وی چې خپل غني ګاړې کې نو زم ما غنیم ګاړې کا وا وا راشه کنه د کاکا جی غني ګاړې کا اخو یو یو غني پښمار په ټرالې کې چی د یو یو غني حساب کوي زپکه نیما ډیر ښه په کلی کې څه دی هې دا نورې خواخیا نه لري په لا خپل یې ګلابو دام تاسو راغلئ او یو څه دې کول راغلئ یو په یو څه نه نه په څه نه نه کله تشني وای نو تاسو کله تاسو نو تاسو ای پاری خو پیریان ناستی کنا هسته غا پیر الله ولی سکل ده نه نو پاری دل پیریان سکه چون وخه به پیری لخولی لور میشه غی کسیم سوری سوری ماشالله زرکا دا زرکا زبدا دې چلو کما ته په می سبب ولا شي ضروري سوري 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 یا ګرابو خو زما ګرابو نه بختو وای شو مکه تاته د دې د دې کور د خلکو نشبه دی خو بیل بیل خو یونه دی مګه د دې کور د خلکو جدا جدا خو یونه دی وای شو مکه وای شو مکه نه چې نه چې نه کوم شان دې لا کوي ای ګلابو کروزي او کپو ای ګلاب دې ګلابو وی دا صوفا خو دا سو خولي ګرم ده ګرم نه نرم ده تریشته نه انو ماتا او شکونو بما صدر لبزما او التبزال پر سرخ او نو صدر لوش پریدا کاکا جی خپل کور دے پریش دل تک سا ٹائم تھی ام رکشا یہ لوری تخار دا خلق گلابو تا دی خیال دی یا میلا گورا ننه لیلو
د یو بل سره پکې خلک مینا کوي یو بل ته خلک ترا جپا بین صاحب دمبر می بیت اچودی مالک شپ خاپ خپیک څنګه راته لګی چې کله تاسو د خپل د غلطیانې ګورې لکه دا خوند کوي که نه په سیټ باندې فهمید صاحب یو ټایم و چې تاسو به انجوی کول دا شی نه بیا په کې میز میز کې تاسو به ډېر زیات غوسه کېدلی داسې بلاسټ کېدلی وای نو سما هغه سین دی که نه هغه سره بریتونه به دې مونږ ته تاوه نه نه هغه دا یو نیچرل شی دی او زما استاد ناست دی هغه به ما سره دا اګري کوي هلته کې نور رانه پروزي د لوکیشن خبره وي شفټ رانه ختمیږي ڈرائیور بدلی گی کیمرمین وی جی میں تے سویلے آیا ہوں تے دا بصیر اے بصیر اس طرح کہندا ہے اور کوئی نہیں کہندا زما کوشش دای چے زرد ناغه چے یو ری ٹیک نہ دویم کی گی نو زما پ مزہ مزہ وے بیا رنگ جڑی گی او مو سر پکے داسی ارٹسٹاں نم سچ یاری تے ما کیمرا پر رول واچولا او وا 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 وے گو سر نو نو می ماخلا نو ماخلا نو ماخلا ہا ما پوشم ز پوشم نو بارال یو خبر بزو کم فیمی سے چے دا ڈرامی اینڈ رازی دا ریکارڈنگ فیمیت سیب سر زما ډیر زیات غوې ولې زکه وسره غمی چې درو چې دا بیمار ده لګا چې دا په وخت کور ته ورسی رانا کې ورسی نو ولله دی ولې جن ورکی او دته خو ما بچی ویل دي او زما بچی هم دي زما رورم دي زما د سر پړون دي دي زما هر سر واه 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 ماشاء الله چې زما ډیر قدر کړي الله دې قدر ماشاء الله ماشاء الله دا چې تاسو دونه زیات قدر کوي نو زه د ای وی ټی چینلز لاړه خجی فیمیت خان تاسو ته 50,000 زلا سلامونه ما جوې نخ دی ورکه ما وی جو نخ دی ورکه او کدا سینا مینا ما اکدم نه ورا ما اکدم بڑا ته داخلا مې دې بجې دې بل کارو شو نه نه ما په پرونه کې سره یاد شو پېمېټ سي مینا کله چې تاسو 50,000 روپے وې کنه نه 50 یې وې 50,000 مې وې 50,000 وې نو ما د عزیر مخ ته وکړه دغه مخ او سپیک نی او بریتونه درې وانه راز وړن شو مې زه پیسې ټولې اته لا لا خو خبره د داسې وکړه قاضي صاحب الته لیکلی هم دی چې گیفت چې دینو 50,000 دی دا لیکلی دغه دی وګوره اخو خبره غب کې واغشته اے محمد اور خولیا ډېر مهرباني شکریا الله خوشاله لره اصل کې بیبي چې کوم درناوي مال راکې نو بیا یو بچی د یو رور بیا د فرض جوړیږي چې هغه د مور یا د خور ما غشنتي بالکل صحیح د ما د ډرامې دا کردارونه چې سومرم دي هغه کې د چا یو ډې لګ دی او هغه کې پوره د هغه 15 سینونه دي ما ته خدای شي چې ټول یو شانتي دي زما د سر سترګې دي
دا غي وجه داده چې په دې اټستانو باندې ډرامه خشه شوی دا بالکل او دا زموږ یو فیملی د نظر ټول او مکه شانتي قدر کوم مال او مکه شانتي عزت راکیو الحمدلله دا پروجیکټ ډېر خولې روان ماشاءالله او دا مکه شانتي رواني اوس پتا سو زبا چې دې سرټیفیکټ ورکو خدای دې پاره چې کم یو اونریبل ملمز دل تر ملمنه راغواړم دا غي په شان کې وزه سو ما ماشاءالله څنګه چې وخت تاسو خبرو کړ چې زمونږ یو داسې فنکار چې پرایډ پرفورمنس ته ماشاءالله ویار پې کوم مونږ الحمدلله او زه به دوی مچې اغا هر څومره سینیر آرټست را خو هغه چې کله هم د کم نیچر د کم عمر کس سره کینی هغه مک کا شانتي شي صحیح او دا د غي خکلا دا ما سره نوس زمونږ ګل مکې ډرامه روانه دا ډیر کار میکړه خو زه چې کله بيګل ما سره زه ډیر ریلیکس یم ولې ماته لګي زما یو مور ما سره دا هغه نه مانی زده کړه کړه کسان ته نه زده کړه کوي او دا نه ویجر یو کس په ډیلیوري ته ډایلوګ خي دا بچي دا سینه دا سینه دا سینه صحیح نو ماشاءالله ویار کو د باندې الله دې تل سلامت لره نو پلیز تاسو په مبارک لاسونو موږ یو سورت سرټیفیکیټ ته ورکو نو پلیز ویلکم اون سټیج ټولو نوول جی ډیر زیات مننه تاسو دا راتګ او دا نوې کالم ډیر ډیر تاسو ته مبارک شي ډیر ډیر مننه قاضي صاحب تاسو ته هر کله وې مو په خبر ته زمونږ په خبر ته په خیر راغله ډیر زیات مننه او نه اوس خو زمونږ په خبر او زمونږ شړلې شو مونږ چې د دې اسلام آباد ته لاړ شو دې مونږ ته وې زمونږ اسلام آباد ته په خیر راغله او د سسترګي پتندې تاسو خو اسلام آباد نوم ډیر کار کړی دی تاسو ته ساده ګل سیریز هغه یادي بالکل نو هغه خو ابتدایي وخت چلا خیبر پاپل اپل روان آو جی او هغه کې زمونږ ډیر زیات لاس او الله تعالی دې کامیاب کړي د خیره او دې تاسو ډیر بدرنګو بدرنګ مو آیا ډیر بدرنګو د ستوري توري سترګې به وي ځان له ګلبالي جوړ کړ نو نو خیر دا به اسی وي د حسین استان جلس دا او بای لکه دا جنې چې زبد جلس شم څه اغه وخت کې د زوی بدرنګ تمینا صرف د لکانو نه نه مور کنه اغه وخت کې د زوی بدرنګ تاسو خپل دې اوس ګو زه اوس خوشاله شو اوس خپل نو تاسو د ټولو ډیره ډیره مهرباني چې زم د دې قابل او غنل ما ودل تم را وستم ګینه زه خو پیسې نه پوي کوم هاي الله جی ډیره زیاته مننه جی قدرمن کتون کو د فرست سرټیفیکیټ جی بیسټ ایڈیټینګ او هغه سره سره د ګرافیکس کار د پاره جناب مونږ بلنه ورکو دا ای بی ٹی چینلز لڑاخا جی دا سرٹیفکیٹ ملاوی گی حسن جمال این ایلی پلیز دادے پس سٹیج باندی او دل تا یو گفت چکم دی دا چونکہ سپانسر دی جی دا براک بیلڈرز لہ طرفا نو دا یو گفت ہم دیتا ملاوی گی جی بی بی گل دا دا براک لہ طرف جی مبارک شه مبارک شه مبارک شه ډیره مهرباني بیا جی قدرمن کتونکو د بیسټ کیمرا ورک او دیکه تھرو اوټ چې کوم هغه کار کړی دی جی د کیمرا ډپارټمنټ نه ز بلنه ور کوم بصیر اقبال پلیز ویلکم اون سټیج جی بصیر اقبال او د بوراک له طرفه جی تاسو ډپارټمنټ تا دا براک بلډرز له طرف ادا دې تاسو ته مبارک ډیر مچ ډیر زیاته مننه اند قدرمن کتون کو ډپارټمنټ چون کې د مینا شمس دا نو زدا غواړم چې مینا شمس د دې ډپارټمنټ چې کوم واګداران دی هغه ته بلنه ورکي او ډپارټمنټ د میک اپ ډپارټمنټ جی بالکل از بدای ما چې د خواخ انګور ماشاءالله او داسې ډراما د چې پاره کې زمونږه سینیئر میک اپ پاکستان شاید د پکې فرزانه دا لیکت د عام نه د پکې نو دا ایوارډ چې دی دا سرټیفیکیټ چې دی دا زمونږه میک اپ ډپارټمنټ ته وزي او بلنه ورکوما د سرټیفیکیټ ریسیوینګ د پاره شاید خلیل او د براک بلډرز د سایډ نه هم گیفت هیمپر دی جی ثانک یو ثانک یو ثانک یو دا مسله به جوړ شي کسان زیات دي لیاقت علی شاهد فرزانا آمنا دا تاسو ټول ته ډېر ډېر مبارک شي ډېر مبارک شي ډېر زیات مننه او نو شابه بیبي د پاره د لاسونو پړکا غواړم ډېر زیات مننه جی پلیز راځه دا چاو پداسې کو کنه چې خبرم ډېر شوې سرٹیفیکیٹ سم ان شاء الله نور هم دی دا ټول سمرا کسان دی ټول لوچ دی ایوارډز ملاویږي گیفتس به هم د براک بلډرز سایډ نه ملاویږي خو چې ټن ټکور پکې نیوی بیا خوان نیوی نو یو وړو کې شانتي اناؤنسمنت بخنه غواړم نه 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 بخنه دی نه پس پدې سبق مت تنګيږي زه بخنه غواړم تل اوبه دا وزیر
ار کور کې دغه سیالات دي ار کور کې وای بخنه غواړم ار ار کور کې که زمون کتون کو یو سپیشل اناونسمنت دی او هغه اناونسمنت دا دی چې دا د خواخین ګور د مکمل دا ټیم چې کم د 100 اپیزود سلیزا چې کوم موږ منزو اغه د پاره چې کم سونه دا زبردست او بهترین دا سٹارز راغلی دی ستوریز راغلی دی دیو دا پارا دا براک بیلڈرز لطرفا کوراندازی با کی گی دا ستاسو دا طول و نمونو با یوزه که با نکل کی گی جی او دا غینا بعد کوراندازی گی او دا وی یرا چه دا استاینا خو دا خواخ انگور تیم والا وشو خو چه دا نور راغلی دی دا اون زمان دا سر تاج دیکنه تاجون نه تاسو بلکل گلون نه تاسو و او دا وی یرا چه کوراندازی کی دا جنوری اینڈ یا فروری کال 2024 کے دا چان نوم عمراغے جی اگا بزی عمرے دا واو براک لتا رہا ماشاءاللہ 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 ونس اگین تھینک یو ویری مچ علی حیدر بابا خیل صاحب اینڈ دا براک بلڈرز دیر زیادہ مننا او آرٹسٹان خطا استفاده وی حساس وی او زر ندوا کی جی دیر مننا ماشاءاللہ ننستا سراتک شدی واقعی خوشحالی دی دا آرٹسٹان دا پار ہم او چکم دلت دی داغی دا پار ہم استاس دا پار ہم مطلب تاس ہم تشلاس بنز ہے صحت کارڈ چدی دا براک دا سائیڈ نو بیل ملاوی گی یعنی فری علاج بھی ٹک شو او وسرے وسرے دا دم را غٹ موقع چی ماشاءاللہ دا اللہ تعالی دا کور دلی دو موقع تاس اللہ ملاوی گی غٹ خبر دا براک بیلڈرز یودا سی بیلڈرز دے یودا سی جانا پہچانا نم دے چی پا پاکستان کی پی خور کی یو میڈیکل کمپلیکس روڑی چی پا پرائیویٹ ہسپیٹلز کی دا ٹھولو نغٹ اسپتال دے اوزو بدائی مچی کمی بیمارے ولو مونگا دا ملک نبار یا دا خار نبار زو اگر ٹھول علاج بدل تا دیو چت دلان دی کی گی پاگئی کچی دی ماشاءاللہ تاسو شیئرز اگشتے شیئر غٹ خبر ادائی چی کل تاسو دیکھ شیئرز ہے حلال اگٹ اب ملاوی گی منتلی سود نا پاک چی شو دیو شیئر کی مچ دے اگر تاسو دا تل سلکو نا بوکنگ کا ویش ہے شپی تزر اداغی منتلی کس تے درمیانہ کس چی دی درینیم لکر روپے دے او دا سلو رکالو انسٹال میں یعنی کشتو نو باندے تاسو دیکھیں دا شیئر مالک جوڑے دے شے او بابا خیل سے اللہ ورزو بیا بچے دینو دینو با دا نمبر تک پوسٹم کو سکھ ما تو زبانی یاد دیکھا نا ما تو ویلکل توتی دی رٹا کردے دے او ایڈرس چی دے اگا بورڈ ناصر باغ چی دے دغل تنیزدین داغی ممبر زمرا غلی داغیم شکریہ دا کو اینڈ قاضی صاحب اس میں میں چی کستاسو اجازت وی او نور اس خبری نوی نشتا کرنے نا نا سو چکا نشتا جی پیمیت سے دیر اگر دشمنی دیر آسان کردے دا خوزا خیر نه نه نشته یه که نه نشته نشته بعدی سری لپ خلی لاس که ده یه و دیره زبردست سندرگاره ده جی اجازت نشته ولی نشته نیو کمر ده اخ کلی سندره رود دستاسو ده پارا ده سندره ده پارا رازی جیا خان خیرا پاسا پردو زرانو تو سوگوری نه تورسرو تو سوگوری ایمه تب دا کونو خواگی مال ما سایت تکڑی دیو اصاب خواگی دا مور سایت تکڑی دیو پورا بی بی خواگی هر بی بی خواگی راز و نیاز خبر خبری بی بی سر کئی خزو سر نکئی بیا دا راز و نیاز خبری خزی سر کئی نکئی اگه دا مور کروڑی دا اوستانه خز خوڑی وڑی خبری دا مور کروڑی نلا موری نوڑی زما دا خز پا قلار پرین ویچه دا مور جواب نگرزی دیو سوالی دا خزی طرف کئی تاسو غرونه با سوک پارا مای پا قلار کینا بی بی نل خبری دا جیدی خزو مدو تاو گورم که نور کوری دا پا پستر کو بانی جیدی نو کولی تلکی اچھا جی اس مدا سی ہو کنا کازی سیب چے سیٹیفیکیٹس نا پا دی خبر بانے کو یہ گفت جوڑی جی چالو ورکے دادا سنو پڑاکا لکا چھ پا سیٹ باندے دا حل دے دلتا سٹیج باندے نو چھ کل ساسو ریکارڈنگی سال ہوئی یہاں خبر اکم میں مخوص پا قاضی سیب دے واسکٹ جیب تا بلاز کس طرح تشتی تشتی سم پکی نشتا دا ہوئی اوہ ٹول تشت نبا دا قاضی سیب دلا سا دے چھ دے کانا مون پا سٹیچر کی ولی نو اگا بار بار ہوئی چھ ستاسو دا پانو نو ددگ و گنا لکا ادری کی کانا نو گا بیا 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 نو اگا اسم نہیں سو کچھ اس سرٹیفیکیٹس تھی جی سوک راگوارو دیدے پارا جی قدرمن کتن کو دا ویچے لیونگ لیجنڈ دا کومیڈی پا دنیا کی او اختراع جوڑولو دا اگر جوڑولو والا انسان نو ڈاؤٹ چی دی سمی تا دی زمکی تا دا پی ٹی وی دا سے ہنرمندان ور کڑی دی چی اوی اخپل نم روخانا کڑی دی بلکل او که دو نمونه دیر زیاد امپورٹنٹ دی چی دا کامیڈی آگی سرا آگا دیر زیاد خوان کئی او یو پورا پاکستان کے آگا دا خیبر پختونخوا چی
مخکې به ورته لکه صوبه سرحد بیا وی نو د هغې پہچان جوړ شو نو خلکو به وی یار وہ والا ڈرامہ جو آپ کے ادھر لگتا ہے نا وہ ہم دیکھتے ہیں جس میں وہ ایک بابا آتا ہے نو هغه بابا سوکو چې هغه دا صوبه سرحد هم انٹروڈیوس کو او دا خیبر پختونخوا هم او سره دی جی نو دو نمونه دی یو سید رحمان شینو صاحب دی او یو اسماعیل شاید صاحب دی او د پاره د لاسونو پرکا جوړیږي او بیا دا سید رحمان شینو صاحب د ای وی ټی چینل سره چې کومه مینه او محبت او د هغې خلوص دی د هغو انتها نشته جی نو بلنه ورکوم د سرټیفیکیټس ورکولو دپاره سید رحمان شینو شینو ماما ماشاءالله د خواښې ګورې یو ډرامه چې مونږ هم ګورو او خلک یې هم خوښوي او دا د هغې د خوشحالۍ د سلیبریشن یو ورځ ده د هغې د ټولو فنکارانو دپاره او نن په دې موقع تاسو ایز ا چیف ګیسټ راغلی او ستاسو په لاسونو مبارکو لاسونو به دې ته سرټیفیکیټس ورکوو جی ډېره د خوشحالۍ ورځ ده او زه مبارکي ورکوم یو ټي خیبر له او هغه فنکاران له کوم چې دې کې کار کوي او بیا هغه ډایرکټر له رمیت خان صاحب ته د دې لپاره ډېر لاسونه پرکا ورکوي ځکه ډېر محنت او ډېر کاوش ته دې ډرامه کې او دې کې یو ښودنه ده د خواښې زنګور چې خواښې مور هم کېدای شي او دا نن سبا چې کوم دغه دی دوی خو خواښې اډوبني نه په دا دور کې چې خواښې وایي سطح کله چې د نرخ نه هم نه دی خبر د نمونه نه هم نه دی خبر نو الله تعالی دې وکړي چې په هر کور کې دغه سنګور پیدا شي دغه سه خواښې پیدا شي لکه سره دوی تاسو ته ارکلی ویم ستړي به شئ په خیال دي سر بیا د لیکوال دی کې لکه صاحب خبرو کا نه چا سوال وکړو چې یاره ډرامه وایي سکرپټ وایي بیا که هغې نه ښې وي سکرپټ وایي که هغې نه ښې وي سکرپټ که نه یار نو سکرپټ ضروري دی سکرپټ ته ښه ولیکه یو عام سړی را مخکې کا هغه نه که هغه کار واخېستو هغه د وخت دلیب کمار دی زبردست نو وزیر چرپاو دی کې ښه کردار دی ډېر ښه کار یې کړی دی ماشاءالله او ټول افغانستان ته پکار دی چې دې ته مونږ بلا ورکړې ده زړم ورکړې دی دماغ هم ورکړې دی چې ښه کار وکړو نو سبا به زموږ دومره راځي که بد کار هم وکړو همدغه ډانګې بیا زموږ نصیب هم ګوري کړه نصیب هم ګوري ښه کار هم وکړو تاسو باندې بالکل شاباشې وي کوشش کوئ ښه کار کړئ تاسو څه ویل نه نه څه نشته ما وایي چې اوس بلنه ورکوو جی د بیسټ پرفارمنس دپاره سرټیفیکیټ دی جی ای وی ټی چینلز له طرفه د اپریسیشن سرټیفیکیټ اغستو د پاره بیسټ پرفارمنس زایدا تنها کاجی خو زایدا تنها بیبی مونږ سره نشته نو دغه په بهاب باندې بچ دې نو سروت علي صاحب براشي او هغه بچ دې نو د زایدا تنها بیبی دا سرټیفیکیټ ورسی او دا چې دې نو شنو ماما د براک بندر د سایډ نه هم دا دغه گیفت دی بیسټ پرفارمنس د پاره جی یو بل سرټیفیکیټ هغه د پاره جی مونږ بلنه ورکو روما خان پلیز دا د براک بلډرز سایډ نه جی اج ورکاله ماما جی براک جی یاد لرئ جی کرمن کتون کو بلنه ورکوم جی د بیسټ پرفارمنس سرټیفیکیټ د پاره نوران شاہ طوفان پلیز ویلکم پلیز راځي جی دلته پلیز د خپل سرټیفیکیټ والے دام والے جی زبردست زبردست سایډ نه او خبره کومه حاجی صاحب چې کم ده نو په مخه ماته وی ټینشن کې ما د لاسون د خبر جوړ کو پر خپل قولو باندې کنه په خندا ماشاءالله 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 ډیره مهرباني د براق له طرفه تاسو لګي پوجي انادر سرټیفیکیټ The best performance, the backbone of the drama, the man, only Gigi, please. Careful! Nah, no. Nadi. Uzair, no. Ha, a kid has stolen a tape star. یار جی که زه ویم چې دا وزیر چرپاله ورکوي زه خو هم وایم کې ما اوس هغه سرټیفیکیټ راغښتې دی نه اوس مټو ځکه او کنه نه نه داسې م کوي هغه خو د دې دې ډرامې بیک بون دی لکه دا بیک بون دی کنه دا سپینل کارډ دی د دې ډرامې بس چر څه دی خو واس کوي ریډ کی هډا ہے یہ چر څه دی ورې کولا نه سوي جی ورې کولا وای
نه نه ویل سکه یغی پی سکه عزیر شیرپو پلیز ویلکم براد وی ایوارد چه هر سی اگه ایواردی اگه دی خوده دی که تکه دی ولی نی دا ایواردی دا دو پا یو کرولم چاله نوار کرما مبارکر شدیده سبیمان شینو سیب دا پارا دلسونو پرکا تینکیو ویری مچ منانا شینو ماما زیادت مننه زیادت نابی بیتا دیوم تیر دی مبارک شو زیر شیر پاس ایتاس دی مبارک شی نورن شاتو فان سیب تاس دی مبارک شی روما تاس دی مبارک شی بلکل جی کدرمن کتون کو دی وقت که مونگ یو سندر تاس دوڑان دی کو خو دا سندر چی چالی کلی دا جی داغی پا بارا که اوڑو کی شنطه خبر کول غوارم دا ای وی تی چینل سر داغوی مینا محبت او داغو چی کم سفر دی اگر دی زبردستو دی پا آنستی بانده او جی او یو انتهایی زویم چی دا گراس روک نا آغا شاعر راغلی او بیا کم زیت آغا ورسیدو چی داغی نوم پا پورا پاکستان کی بیا خلق آغستا جی که رحیم شاه سندر اویلا که دا بل داسی غد سنگر اونو آغا بیا وی چی لایک زادا لایک سیب مونگ دا پارا دا سندر اولی که که دا ای وی تی چینلز دا تیم سندری خبر کو نو تیم باندی هم دا لایک زادا لایک سیب آغا سندر اگه بیا جوړه د جی اغه ته بیا مونږ وینا کوله یاره چې تاسو په دې تیم باندې سندره ولیکه نو هغه بیا وی قربان بس 10 منټ کې واه قربان نو دا سندره ټریبیوټ ته مینا بالکل جناب ته بخله لایک زدا لایک سیټ ته نو پلیز سعودي د پارا بلنه ورکو خالد ملک ته خالد ملک نن چې کوم سونګ ما راوړې لږ زیاده صرف زموږ ترمنځ نشته دی الله دې د هغې هغه دنیا ښایسته کړي نو د هغې شاعري ده او بالکل د دې زمانې دپاره دي دا شاعري چې تاسو یې وورئ ستاسو ماشاءالله ډېر ښه خالد ویل ډن قدرمن کتونکو دا ټریبیوټ و دا بیسټ فرینډ آف ای وی ټی چینلز لایک زیادہ لایک سے مونگ سر ڈیر سے دی خوزیمہ چی ناس کم ملمانے زمونگا راغلی دی زمونگا دوم رخ خو سیلیبریٹیز ناس دی زمونگا شریع پکیڑی رو سازان ناغلی زدی سر خبر ہے تیری ہم ضروری دی ضروری دی خو رو تاسو چی دی اسلام باد سر راغلی اکرانا دا پیسی با حلال ہوئے اس کو کجے گے لاندی دیر ازیادہ مننہ خاد اسے آباد اسے بریالے اسے جی دا مائک ڈاکٹر نیاز ستاسو پلاس کی جی او یو دو خبری جی ڈیرہ میرے بانی زو مشکور مستاسو ای وی ٹی دا چینل انتظامیہ چی مال مزت راکو زراغم او زیم چی دا خواخ انگور دا فہمید خان پا کریڈٹ باندی صرف دا ندا دا فہمید خان پا کریڈٹ باندی پلہا ڈرامی دی او داغ رست داغ یو ڈیر لوی سٹرگل دے او لوی محنت دے صحیح فہمید خان با اسی نوی جوڑ شوئے چونکہ زمان تعلق دا فہمید سرد آغا ٹائم نا دے صحیح چھے فہمید او زلا ٹیلویجن کی نو اوہا دا دا دیر لوی محنت تے صحیح او دمرا لوی محنت تے دا چھے سمرا ہنرمندان فنکاران انٹریڈیوز کری دی صحیح نو زمان دا تم سلام دے او بیا میں ای وی ٹی دم سلام دے تاسو تمیم سلام دے زکا چھے ای وی ٹی ہم زمان کور دے زدہ خبر کوم چونکہ ماتا لگا مکمل ہو شوئے دا خیبر ٹیلویجن زمون کور دے امدہ شانتی پا خیبر پختونخوا کے آرٹس ایکشن فاؤنڈیشن چکم یو رجسٹر تنظیم دے زا چونکہ داغی چیئرمین ما چیئرمین نا زا داغی خادم ما زخ پلو ملگرو توے ما چی تاسو سمرا عہدیداران یہی نو دا تاسو دا آرٹس ایکشن فاؤنڈیشن تاسو دا دی خلق و نوکران یہی دا دی خادمان یہی دا دی مالکان چکم دی دا آرٹس ایکشن فاؤنڈیشن آغا ہنرمندان دی فنکاران دی دا ہم خیبرم کور دے او اغم کور دے نرازی چی دا ہنرمندانو فنکارانو دا پارا پشری کباندی حالی زلی دیر ازیادہ مانا نخیر قدر من کتن کو وکاسیا سے تاسو پا خیبر نیوز باندی دا دیو پروگرامون ہم گو رہی جی او نن مونگ سارا وکاسیا سے ناس تے دا لاسنو پڑا کاغوارم دا خیبر نیوز دا سیاسی حالی زلی وی دا خواخ انگور دا یو دا سے کریکٹرز دی چی دیو کیوں محلی زلی دی رضیاتی بھی وکاسیا سے استاذ دارا تک دی رضیاتا مننا یو سو خبری دا ڈراما تا سو گو رہے کنو گو رہے جی سخو یو واضح ڈراما دا سے نو گو رہم بسکرین باندی چی کمی شوٹنگ کی گیا ہم زمانہ آفیس طرف ہوا کے سیون میں ریکرڈ کی گیا زورا فہمید سے اب آگا
هغه ورم چې کوم ډایریکشن څنګه ورکی چې مکه ورې چې خبره وکړه دې صحیح زړه ټول ځلای ورما یقینا دا یو ډېر خطر رامه زما په خیال باندې څنګه چې زمونږ دلته کې درنه درنه ارتستان زمونږ مشران راغلي دي صحیح نو زما دا وایم چې دا په زما په خیال باندې د پښتو په لټریچر کې زه شو ګرین لټریچر سټوډنټ یم صحیح یم جرنالست ما ویلې لټریچر انګلیش لټریچر کې ما ماسترز کړی یم نو زما په خیال باندې د پښتو چې څنګه زمونږ د ایو ټی چینلز د پښتو چې کوم میوزیک رینیسانس یو احیا یو رینیسانس راوست دی جی دغه شان چې کوم ډراما جنر دی نو په دې کې هم دا کریډټ خیبر ټی وی ته دی چې دومره لوی دومره لینتی کنه میراتون کوم ته یو دومره سل اپیسود دا یو زما په خیال باندې کمال دی او دا ټول ایو ټی چینل د فیملی لپاره یو کوم تا ولاړو کله بګاړه راغو نو لاس پیلو چې تم مراد کنه سمارت یار ما خو پریدا پیمنٹ کول دیتا تا نور سیزن کول دی کنه دا فیمس سیب ډیر غټ لاس تی جی او دا 100 اپیسوډ کو نظر ته مبارک بات ورکو ما او دا ډیر الویا خبره ده او ای وی ٹی چینل بم دا سی سیزن پیش کړي دا سی ڈرامی وای نور به ان شاء الله ای وی ٹی پایل دا تھینک یو ویری مچ قدرمن کتون کو دی وخت کی دا ڈراما چې کما اگر ڈراما کی چکم پڑھا لکھا آرٹسٹان بھی کنا اگر ڈی زیاد ہیلپ آؤٹ کئی دا نور آرٹسٹان دا پارا پڑھا لکھا پا دی سینس کی چی دا گو ایکسپیرینس پا دی لیا سارا ڈی زیاد بھی اور بیا چی تو بیا یو استادا ہم بے ٹیچر ہم بے پروفیسر ہم بے نو اگر سارا دا اگر خائص پیدا کی گی نو وسیما خان صاحبا مونگ سارا ناستا دے جی تینک یو ویری مچ فر کمنگ وسیما جی اول پس تاستم ویلکم ایم قاضی عریف صاحب دیرم ہوتا پس رالی ملاقات شو او فهمید دو سیب نوم چه ده نو آغا ده تاریخ محتاج نده بلکه خوشحال فادیم چه ده ڈرامی کی میونٹری مکڑه وا یو پروگرام ودی پک مونگا انوائٹ کرو مونگا پک منوانو خواخ انگور او انگور نو ده فهمی چه سمرا هم ڈرامی دی آغا دیر خیستا او خیبر شیشا مانی ورسا مونگا کار کرده ده او ده تون نزیات غط مبارکی سی ویٹی خیبر تا داور کم چه سوپس تاسو انٹروڈیوس کل اٹ از 100 ولا دی کی چې دا 200 همشي لیکن آرٹسٹ هم دا فائدہ دا اور ټول پروگرام ډیر خاصه تھینک یو سو مچ تھینک یو ډیر زیاته مننه جی تھینک یو ویری مچ سجاد تورو سے تاسو هم دا ڈرامی سره ماشاءالله ډایریکشن کې تاسو یو غټ نوم دی او پروجیکټ تاسو هم ډیر زیات کړی دی کډاو خو پکې ډیر زیات وی کنه آرٹسٹ ډیر زیات جی عاجزان خو بیا ډیر زیات تنگای کنه ټول نن لومبې خو ز خپل ټولو چې کم زما د ملګری ناشتي ټولو ته السلام علیکم او فهمید بھائی خو زموږ داغه وخت نه ملګری دي چې کله دا یومیټیک او بیټا کین داغه کیمرو دورو ټونه زور نو بیا الحمدلله لکه څنګه چې اوس دی ګوره په دې ډرامه کې ډایریکشن هم کوي کیمرا ورک هم کوي ایډیټینګ هم کوي هر یو شی ریسپانسیبিলিټی په دوی ده تاسو دا نه غنئ چې سلور پنځه کسانو رزق باندې لته وي دا نا هغه الریډی ور دلته چې کوم اوس کیمرا مین دی هغه مون سره هایری دا ایډیټینګ دی هغه مونږ خپل لکه زتا اوس تویم کنه خو چې نه کینو بیا بخام خاطر راځي وخت می موته ما ګور داین پیج مون څنګه زده کړی دی صحیح 13 اپیسود یا 16 اپیسود دا خو یو روایت دی صحیح او سوپ چې دا د ای وی ٹی خیبر یو ډیر ویه کارنامه ده او زه پدې باندې دا فیمیت سے ډیر زیات بیا جی تاسو ته پته ده چې دلته خو آرټستان تاسو نه خو دی خوښی کنه یو آرټسٹ ترداسي چې هغه ډېر هغه یوټیوب باندې بیزی خپل چینل علي جواد راجا صاحب خبره چې زمونږ د پشاور چې دین ډېر وړه انډستری ده کنه جی دې کې آرټسټان مستاز فیمیل پسې ګرځي فیمیل هم تاسو ته ملاوي جی صحیح لګ دی کنه پلس پروډکشن دی پلس پروډکشن کې مطلب مې دې چرته پیدا کی مسائل دي ها نو ډېر زیات مننه کوم ز تاسو د ای وی ٹی خیبر لکه د مکیم دا 100 اپیسود ته دا شان دا کم پروجیکټ چې دا پیوی بای خو جوړ زه ډیر زیات مننه کوم چې را دغه شان پوره دي آرټسټان پکې اوري ځکه چې لخوا روانه شي کنه صحیح نو ډیر زیات مننه تاسو ډیر زیات مننه د ټول ای وی ٹی خیبر ډیر زیات مننه جی امجد حاجی صاحب قدرمن کتون کو امجد حاجی صاحب مونږ سره د وخت کې موجود دي جی دي ډیر زبردست رپورټینګ وان ډیر جوور لیکوال ډیر تنقید والا خو زه مستا اصلي ملګری هغه چې تا پن تنقید وکي تنقید شاباسي هر څه ما د یادی کی قدرمن کتون کو دیدن ډرامه مجي پهلا ځل او امجد حاجی په نوم باندې او
دا صافي لیکوال راغلی نو هغه هغه باندې لیکلو کو دا کال 2004 خبره ده هغه وخت کې د دیدن ډرامې کې کاسټینګ چې کوم هغه ډېر زیاته مسله وه خو همجد عادي سیبا غا ټیم کې نکل کړو شو بیس پیج دیو سره وی نو ډېر زیاته مننه همجد عادي سیب چې تاسو رااله د فاکینګ اور په والی سره یو نظر استاسو مهرباني چې تاسو مال دوه داسې موقع راکړه استاسو د ډرامې منی سنډې اپیسوډ پوره شو په دې مبارکباد او استاسو نوی هیر سټایل لپاره تاسو له مبارکباد خرچم کړی ده نو دومره ژور نظر یې ښه وګوره نو داسې دا چې فهمید بای ما اوس نوټ کو چې دې اوس وختي نه لګیا دی کله یو طرف ته منه کله بل طرف ته دې نه اندازه ولګي چې اوسه بورې دین واد دې دې ته میډیکل ټرمینالوجي کوئی پرابلم بالکل دا غټ پرابلم دی الله دې پرابلم علاج هم نشته نو اور کروتی بای مخکې نوم دالو کو بیا بیا خبر شوم چې دې دا ډراما لیکله نو تاسو له مبارکباد ورکوم چې تاسو دومره غټ اور اول ځل داسې چې ایوټی خیبر منځما یو اکثر به ما تنقید کولی چې تاسو ډرامې حوالې سره توجه نه ورکوئ نو هغه ګیله تاسو ختم کړه امید ساتم چې داسې څه له مخکېم جاري وساتئ یو جهان بنانه دي دې وخت کې موږ سره ډایرکټر نارت د پروګرامینګ په حوالې سره زکی رحمان صاحب ناستې جی دا یو ژور نظر وي داسې د دې 100 اپیسوډز د فاکینګ اور نو لګې کومنټس تاسو زکی بھائی څنګه لکه او اول خو به زه ډیره مننه کوم ستاسو چې تاسو رالی ز ای بی ٹی چینلز چې کوم ډایرکټر پروګرامز دي هغه ما سره ناستی او په خپل هوست کې دی یاد نو دې نه غټه خبره ده کامیابې سکی دیشی او بیا زمگا سوپر سٹار مینا شمسیم ہوسٹ کئی جی تھینک یو سو مچ شکر دی اللہ زما زړه غواړي کای صاحب چې فهمید دومره مهنت کړی دی کنه جی چې دا 118 اپیسودز او دا آرکایو یو ایسا او په خاص توګه باندې زمګ فنکارانو ته چې موقع ملاویږي کنه کینه غټه خبر نشته زمګ د سی او چې کم خوب دی چې یاره د دې زی د فنکارانو ته زیات ایسا ملاو شي صحیح نو زب دې د پاره ادریګما د دې تعظیم کې د دې په خاص توګه مای د 118 اپیسود پورا کې دو کې ورلد اینڈ فیملی دین ٹیم تھینک یو سو مچ ډیر زیاته مننه جی دلته یو اناؤنسمنټ جوړیږي چې دا 118 اپیسوډ کده پر اپیسوډ هم 1000 زله هم مننه کو نو 118000 زله مننه کیږي نو ډیر زیاته تھینک یو ویری مچ جی قاضی صاحب دا راته وای چې ډیر موږ په تاسو کو کله کله په خبر تر راځه کنه روزانه خو نه وی دا کله کله خیر خدمت هم جوړه وکنه دا اساس ته هم ځنه نه روزانه راځه څنګه ده نن چې په ډیر خه موقع باندې تاسو ماشاءالله دلته کې او خلګي چې تاسو غوندې افسران دلته راشي نو خلګي تبدیلی راځي چینج راځي دا ډیر خلګي خدا ډرام دا دې ډرامې سره ریلیټډ یو خبره کوم دا ډایرکټرانو ډیر عجیب شي دیو کې هم یو خزوی دیو کې هم یو پرابلم دی نو ډایرکټر مونږ سره هم یو ډایرکټر دی نو مې نه خپل نو هغه چې کله ډایرکشن ورکول نو فیمیل آرٹسٹ سره غي څنګه ټریټمنټ کوي او میل سره څنګه کوي کې دي چې دا خبره فهمي سیب کې هم وي نو زمونږ یو ډایرکټر نو هغه بیا ابوم والا همیشا پرابلم کی دا سي شي دا تا وا وا هغه سره کیسه وي چې زړه ډایلاګ وایي نو اس ډایرکټر سیب لګیا دی هغه داس شارټ اف وي زبردست او سوري فنکارا وته مخه ته سوق ناس ده نجيبا فیز او جی ټیک شو خا نو اوس هغه د نه اوس دی وخت کې میل دی اوکي میل دی خا میل دی میل ناس دی خا هغه علي طاهر زما خیال دی نو علي طاهر اوس هغه ډرامې هغه او شو ټیک هغه आवाज اکشن اکشن اوس هغه دا کیمرامن لګیا دی بوم ولا د سولار دی او دا زوم اوټ کیږي دا سره هغه اغه مینس کې هغه عجز او انسان دی هغه بوم داسې ورته دی نو بس یار کټ نکاو یار تا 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 چې شکه یار دا تا تا نه چل ناراضي یار لری شه یار زما د سترګو نه لری شه هغه بس هغه او شو هغه عجز غبراو شو بس داسې نو مین وایل لکه اوس نجیبا فیل دا جنې ناست دا جنې دا نو هغه چې کله دغه سینو شنو هغه بوم ولا بیا پرابلم کې شو نو هغه داسې بوم نیسی نو هغه
بیا ټیک ټیک دی هغه بیا زوم او شو ابو مو ورجدو په نجیبا باندې اوس ورا هغه بیا فریاد کوي یا نه هغه ډایرکټر هر سفر وای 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 زخمی خو نه شوې او تا خو څه چلو نه شو الله لاسونه دي ټیک دي او هغه څه کوشي او هغه خو ټیک ټاک او هغه به وي نه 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 شاجي سم نه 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 ته پتا ته څه چلو شو زه تا نه با پی غوار چې لاړم نشي نو ددي د قاضي صاحب د خبرې مطلب دا و چې فهمي صاحب تا خو چرته داسې نه دي کړی اوس وختي لګیا نو وای او رښتیا وختي هم دغه کار کوم خیر دې ته وایه چې ته څه وایې ووایه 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 او شوکه څه دغه سندره به وایه چې کومه ما ویل هغه ته وایه چې ته څه وایې ووایه زبردست Thank you, Sarish. Thank you very much, Sarish. Thank you. Thank you. Dera manana, dera manana. Zamun masharum of the stage pa dunia ki chiza kala haglam jida kal 1994 mein khabar de ji no Sajad Khalil sahib za introduce kade ho maji nashtar hal ki galti na dera pakar kade sir no credit goes to ji Sajad Khalil sahib ta so mashallah yo jawar nazar mein lare ji نو یو څو خبرې د فاخنګور په والي سره رومبین رومبی خوزر شکریا ده کوم او چې پروګرام به په ای بی ټی خبر چلی دو چوپال نو هغه چوپال کتو کتو خلکو کې د دوران کې داسې کارو چې چانک شینو مینو شو رااله شینو مینو شو چې رااله دا غو دغه ټیم کې ته دی عمر کې بیا زه زه الګ شو بیا شینو مینو کاپی دا چوپال او چې شینو مینو مو کتل اول چوپال خپل کول ریکارډ جوړ کړو به شینو مینو یو ریکارډ جوړ کو نو موږ به خدای شینو مینو به سنگ اوس د دې ریکارډ بیٹ کیږي خیر بیٹ کیږي دیش ځکه نشو چې ویټي خبر در کریډیټ د دې دوران کې اچانک اکبروتی صاحب چرتنا الله پاک مونږ ته نازل کو او فهمي صاحب ته یو پروجیکټ بلو شو چې خوخه انګورو الله رب العالمین دی ای بی ٹی خبر او داغه چې کوم غړي دي داغه چې کوم مشران دي کشران دي پتو غبا نه خاص کر زکی صاحب ته ماسره جوخ ناشته قاضي صاحب ناشته مخامخ کمی صاحب ناشته اکبروتی صاحب ناشته د چا چانه به والمه الله خوشاله را او الله رب العالمین دو کی چې دا خبر هم دسی تل آباد او خوشاله دي دیو جهان مننه ثانک یو ویری مچ فضل سبحان صاحب ستاسو یو سو کومنٹس دو دیو کی خبر ډیر مشکور هم د مشرانو چې هغه ملي دا سخ خپل خپل کړانو دا سخ ډایریکټر راکو چې هغه یو ډرام شروع کړ نو هغه 118 کښتونو دوه رسوله صحیح او په دې کې بیا زمام یو داسې یو فنکار یو کریکټر دی کله وم کله ونو خو کریکټر پکې و کنه صحیح او بیا دونه خپل خپل بي بي شیرین شو دا سروش شو دا دغه شو دا ټول شش کم شو او یو خبره ده چې زما کلی تلاړم کنه جی په زنانو زنانو باندې تنګولم جی ولی دا تاسو را بک یار تاسو دا بور دا لک بور ډیر خپل ده ها خزم ډیر خپل ده صحیح الک خاون ولا چا پیدا کړی دا خبره صحیح ده یس یس ودین خطر ما دخل کو ډیر زیات خو خلا صحیح بلکې پیما چې دې تخلق د تا دکانونو وختي راځي وا او تا نه خبر ته زګ چې کلی تیار شو غنم وا تخپل کورالو چې لږ زر زغه خو هم ګور وګورو وا وا زبردست زبردست نو زه ایو کې خبر تا دا د خبر کوم چې د خپل چینل دی او د ذات بنتخ خپل خپل کران او ډایرکټران اره یو شی پیدا کړی جی او زم ته ټوله مینه ماته شي جی ډیره زیاته مننه جی ثانک یو ویری مچ قدرمن کتون کو یو واخو چې ما ته می ادیږي چې پی ټو بی کلا دا خیبر پختونخوا د هغه وخت صوبه سرحد نمائندگی کوله نو ډرامه چې کله انیر کېده نو دکانونو د دکانونو بازار د بازار باندې دوچې چې ځکه چې دا ډرامه ګورو چې پروخانه یو کریکټر هغه انټروډوس کو نامونس په حساب سره هغه ډرامه جوړ شو داسې بلا ډرامې وي چې هغه د پاره خلکو بیا هغه دکانونو بزنس کاروبار بازار باندې دوچې هغه حساب سره چې زه خبر کوم د خوخینګور په دې دور کې چې د سوشل میډیا دونه زیات زور دی نو په دې کې هم خلک ټي وي آن کوي او خوخینګور ګوري نو دا یو کریډټ دی چې دا تاسو راکوي د پی ټي وی حواله سره چې خبر او شو نو عبدالقیوم موتی صاحب یو د سنوم دی
چې هر یو آرټیست پیژني او نن موږ سره دی دلته ناست دي نو یو څو خبرې به سره کوو جی د لاسونو پړکا غواړم عبدالکریم چې څه دپاره بسم الله الرحمن الرحیم د ټول ناول خو زه د ای وی ټی مینجمنټ او په خواښې انګور 118 اپیسوډ باندې ډېره ډېره مبارکي ورکوم ټول مینجمنټ لا هنرمندانو لا پروډوسر صاحب لا تاسو ټولو لا فنکارانو لا او زه به دا ووایم چې هر کله یو رایټر او یو پروډوسر د خپل ځمکې او د چاپیرچل خبره کوي نو په سکرین باندې خلک په هغه کې خپل ځان ویني خو په دې وجه هغه هغې اون کوي چې یاره دا خواښې انګور دا خو زموږ کلي مالت کې زموږ په کور کې هم دا واقعیت کیږي دا د یو کامیاب پروډکشن اولنۍ پوڼی ده بیا ورسره ورسره د کیریکټرس چې کوم د هغې هغه ډیولپمنټ دی یا کوم کیریکټرس چې هغې ادا کوي دا د هغې کمال دی چې دا تاسو سوچو کوي نو اکثر زموږ ډرامې یا دیارلس قسط یا 24 قسط وي نو چې دا تر اوسه پورې روانه نو دا دې ثبوت دی چې دا یو کامیابه ډرامه ده او ای وی ټی خیبر د نورو کامیابو پروګرامونو سره دا هم یو ډېر زبردست پیشکش ورکړی دی خپل عوامو له خپل خیبر پښتونخوا له خپل چې کم ځای پښتون دی او کم ځای موږ د ای وی ټی خیبر کسان وینو نو هغې دا انجوای کوي چې یاره زموږ د کلی وطن او زمونږ خپل کسان پکې لګیا دي کار کوي مزدوری هم کوي او یو ډېر ښه پروډکشن روان دی یو جان مننه سر تھینک یو ویری مچ تو خبرې جی د خواښې انګور په حوالے سره ستاسو د وی ټی خبر سره د شل کالو سفر دی جی نو تاسو په دې حوالے سره څه وایي جی بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول خو زه د وی ټی خبر چې څومره منیجمنت مشران دي هغوی ته او فهمید خان صاحب ته مبارکي ورکوم تاسو ته مبارکي درکوم چې یو دومره ښایسته سیریل چې د هغې 100 اپیسوډس مکمل دی جی او نور مطلب 18 اپیسوډ نور هم انیر شوی دی جی زه به د فیمی صاحب والی سره یو خبر وکړم جی زه خو جی تھیټر یې کوم نو زما په کاسټ کې هم عمده ټیم دی نو اکثر به داسې وشو چې کله به زما تھیټر په ورځ باندې ریکارډنګ کوم د فیمی صاحب نو ما فیمی صاحب ته ریکویسټ کړل چې سر دا وسه کی نو اکثر داسې شوي چې یاره فیمی صاحب ماته چې یاره زه به دا ریکارډنګ خواځ کله به ما جی تھیټر هغه ورځ بدله کړه نو زه جی په دې وجه باندې هم دا فیمی صاحب ډېر زیات شکر گزار یم چې ډېر زیات سپورټ کړی مجھے یو جان مننه تھینک یو ویری مچ عابد گمریانی یو آر دا بیسٹ عابد موږ سره قدرمن کتونکو د ډے ون نه د کال 2004 نه واخلې او 2010 یا 12 پورې دی ډېر زیات کار وکړو او بیا مینس کې د هغوی مصروفیات بیا ډېر زیات شو فلم ته بیا سټیج ته یا داسې نو خو بیا هم ډېره زیاته مننه عابد تاسو سوی دا ډېره مننه کای صاحب په خیر اغلی درته وایم په خبر کې مننه او یقینا چې په 100 اپیسوډ باندې ای وی ټی مینجمنټ ته د هغوی ټول ټیم ته ډایرکټر صاحب ته رایټر صاحب ته ټولو ته مبارکي وایم زه به دا ووایم چې خواښې انګور په کامیک انداز کې یو سیریس ایشو ولس ته په ګوته کول او دا ډېر غټ کریډیټ دی دا ډېره دغه ده چې په خندا خوشحالۍ کې یو سیریس ایشو ته خلکو ته په ګوته کې چې داسې کول پکار دي داسې نه ځان بچ کول پکار دي او په تیره تیره فیمی صاحب چونکې زموږ استاد هم دی توجن بادونه مونږ کړی وړو دی سیریل ای وی ټی خیبر دپاره مونږ خپل آنر ګڼو او یقینا زموږ خپل کور دی ډېره مننه خوشحاله آباد اوسې الله دې ای وی ټی خیبر د دې ټول مینجمنټ زموږ دا ټول هنرمندان چې دی ډرامې له ښکلا ورګه بریالي او ننګیالي لري ډېره زیاته مننه جی قدرمن کتونکو او ناس مېلمانه چې کم دي دا ویم جی چې ا مین وذ ګولډن هارت ایک شخص چې اس کے پاس سونے کا دل ہے نو یو کس چې هغه سره د سترو زرو هغه زړه وی او همدردی وی د آرټستانو د پاره امولس د پاره د هم خلکو د پاره او کلی ولس هغه چرته باندې کوي هر ځای کې مې لیدلې دي کتلې دي او په خپل هم هغه داسې حادثه زو سره داسې هغه سره پیښه شوې ده خو هر یو سیریل کې ماشاء الله چې کلم کار وکړو په ډېر انصاف سره ډېر مزیدار انداز سره یې کړی دی ون اینڈ اونلی عبدالصمد شاد صاحب ویلکم تھینک یو ویری مچ یو سو خبرې ستاسو یو جان مننه قاضی صاحب خواښې انګور ډېر زبردست کاوی شو خاص کر دا فهمی خان ډایرکشن کې دا اکبر هوتی صاحب لیکل نو سونه پہ سوهاګه وا کله چې یو آرټسٹ یو ډایرکټر
او رائټر خپل کې ذهني اهمي ناغه یو خپل شی تخلیکی صحیح یو خپل پروجیکټ کې جوړیږي تو دې کې ډېر مهنت پاکستانو کړې دی جی ز پدې باندې ډېر خوشاله ما چې ډېر ښه کاوي شو دا ایویټی خیبر او زما دا ښه دا ایویټی خیبر منیجمنت تا د دې پاکستانو تا او د ډرامې ډایرکټر چې د فیمس خان تا رائټر اکبر اوتی صاحب تا ډېر ډېر مبارکي ورکوم جی او فیمس صاحب چې دې کړ ډېر ښه انسان دی ډېر مینناک ډېر خوږ ډېر همدرد زما د اعزاز دی چې په ایویټی خیبر باندې پہلے سیریل توجن بازونه صحیح هغه دې په ډایرکشن کې ما کړو جی واه داغ نے پس نو سر بیا کگلی شنو ک گریوان میں ک لک کافی کار موسر کڑی دی جی نو ڈیر میرے ناک ڈیر خان داس کی آرٹسٹ نکا رکھ لی نو دادا ایویٹی خیبر یو لوی اعزاز دے چے ایویٹی خبر ہمیشہ یونیک کار کڑے دے صحیح کاغذ ڈرامہ دا کاغذ سٹیج شو دا کاغذ میوزک پروگرام دے ار یو دے کسی دے کندے دے کھلے کار کڑے دے صحیح جو برکے ورتے دے انندا سلی دا دا فاخنگ گورا ہر چا خپل کردار سره پر انصاف کړی دی ډیر زیات مننه ثانک یو ویری مچ قدرمن کتونکو یو سیریل روانو جی دا اوس وسغه ایویټی خیبر پر شیشه باندې یو سیریلو نیمګړی روح اگی کی یو کریکٹر اگر ډیر خوفناک hebatناک خطرناک اونتی کریکٹر دا کاسټنګ چې کوم وی دا ډایریکټر د پاره یو ډیر جیو اونتی مرحله وی چې را دی کریکٹر د مناسبت سره اغا کردار چا سره جوړیږي نو ازار بوبی سے یو نیمګړی روح هغه چې کلو کو ناګي کې د خان یو کریکٹر او هغه کریکٹر هغه خان په داسې انداز کې وکړو داسې وی چې ډوب کې وو کردار ادا کیا ہے کې خلکو بیا رښتیا کې ورته د اندرې کده خو دې دې بیا په بډیا دوه باندې داسې داسې خانانو وی نو ما ویره چې تاسو ویم چې کریکٹر چې کم وی هغه ډیر زیات ضروری نو ناصر خان سے مونږ سره دی وخت کې موجود دی جی او د نیمګړی روح کې د خان کریکٹر دی کړو اول خو هغه کریکٹر د پاره د لاسونو پړه کا غواړم چې هغه دونه زبردست وو دونه بهترین کریکٹر وو چې رښتیا کې لکوي نو ناصر صاحب ثانک یو ویری مچ یو سو خبرې او زه به دا وایم د هر څه کریډټ بزور کما ای وی ٹی چینل ست جی ای وی ٹی خیبر ته بزور کریډټ ورکوما کچری دا چینل نو نو نیمګړی روپ چا کتو یا بزم نو پرفارمنس چا کتو بل خبر دا کوم جی ګوري دا 100 اپیسوډز شکل اوشی دی یوشینو هغه سوپ کې کنورټ شي دا لکه یو قسم دا سوپ او ما ته یاد شي چې اسلام آباد نم یو بل سوپم کې دوزاږي کوم غنم قرانو سیر دی نو دا سوپ دا ٹرینڈ چې کوم دی آغا جی اسلام آباد نه شای اسماعیل محمد سے بیا کول جی بالکل نو دا سوپ دا ٹرینڈ چې کوم دی په پختو کې دام خیبر شروع کړی دی او ډیره غټ خبره ده دغه سي فهمید چې کوم دی داغه دا ډرامه خو خنګور د دې نه علاوه نور ډېر ډرامې د ای وی ټی خیبر چراغ په سٹارټ کې مونږ ډېر خې ډرامې کړې وي او ډېر کریټیو سړی دی او شکر دی چې دا کس په خیبر کې دی دا کوم تخخه پروګرامونه راوړاندې کوي او دا سي بهترین پروګرامونه راوړاندې کوي او د خوشاله خبره ده دا چنن ز دغه کریډیټم خیبر تور کوم چنن زما دا ټول مرګری دلته ناشتی او مولید دومره خوشاله شم ډیر مود پسې مونږ راغوند کړی ماشاالله ډیر مزه وکړه ثانک یو ثانک یو ویری مچ ناصر بھائی قدرمن کتونکو د نمخ کی چمینه شمس ما ته سو وای زبر اعظم جی دا چې کم زمونږه پات ملمانه دی او نه جی هغه بل برخه کې به خبره ترې وکړي سیس پاکستانیان چې دی هغه هم چې دی څنګه زموږ دلته کسان ناشتي ډرامه خوخي خوخي ګور داسي ور سیس پاکستانیان هم خپل میسیجز را لګلی دی او هغه د ډرامې سره د خوخي اظهار کړی دی ناغه میسیجز به هم تاسو خایو لک سات پس په شیشه باندې هغه نه ډیره زیات مننه کوم اسلام علیکم د خبر د طرف وړاندې کړی او ډیره خپل ډرامه خوخي ګور چې نه سل کې ستنه مکمل شو او زه ډرامې ټول ټیم ته سپیشلی ډایریکټر فهمید خان صاحب او رائټر اکبر هوتی صاحب ته مبارکي وړاندې کوم اور ہیلے لرم چدا سے بر نو ڈیر خ پروجیکٹس پر مختلف موضوعات باندھے دا پختو مزاج مطابق مونگ تا پیش کئی سلامونه او جوړ په خیر زه هم دندن خبر شوم چې د خیبر ټی وی یو ډراما چې مزاحیه ډراما ده اصلا د خواخي ونګور په نوم باندې هغه دومره زیاته مشهور شو چې د سل کیسټونه یا اپیزود زی پوره شو لا هم روان ده لا بخپریږي او زما لپاره د خوشاله زې په دی چې دا زما یو ډیر خوږ ملګری تکړه وکیل دی مدني او سیاسي فعال دی اکبر هوتی هغه دا ډرامه لیکلې ده
نو زه هوتی صاحب ته د دې ډرامې ډایرکټر ته او په دې کې کار کوونکو ټول او اداکارانو ته او همداراز تخنیکی ټیم ته ډیر مبارکي وایم او ستاسو د لا ډیرو بریاو په هیله یم. د نن په دې دور کې چې کوم ځای کې هر ځای ذهني دباو دی، مینټل سټرس او پریشر دی، په هغې کې داسې د طنز و مزاح نه ډکه یو ډرامه چې په هغې کې نه صرف طنز و مزاح دی بلکې د نن معاشره د کم خواخي او انګور د جنگ جګړو چې کوم سلسله وي هغې ډېر ښکلی په یو انداز کې پیش کړې ده چې هغې نه مونږ خلک سبق والو، زده کړه مکو او ورسره ورسره د خپل ذهني ټینشن او پریشر نه هم مونږ ته لږ اسانتیا ملو شي. ڈزرف احمد خان صاحب چې کوم د دې ڈرامې ډایریکټر دی او اکبروتی صاحب چې د دې لیکوال دی هغې ته مبارکباد پیش کوم چې هغې داسې یو ډرامه چلوي او سل قسطونو نه زیات د هغې پوره شو. مهرباني. السلام علیکم. سمیر د بلجیم نه د ای وی ټی خیبر یو ډیره ښه ډرامه خواخي او رنګور چې د کم سل قسطه پوره شول. زه د هغې ټول ټیم ته او اسپیشلی د هغې ډایریکټر فهمید خان ته او د هغې لیکوال اکبر هوتی ته جهان مننه کوم او هیله لرم چې د ای وی ټی خیبر په پرده دیم دک کسې ښې ښې ډرامې پیش کړي شي. جهان مننه. السلام علیکم مینه والو کتونکو اظهار بوبی خبرې کام د یو کې نه دی وخت دغه د لومړی ورځ نه زه ای وی ټی خیبر یو سوپ سیریل خواخې انګور ګورم اور ډیر خوندور پروگرام دی، ډیر انټرسټډ دی، لائٹ کامیڈی دا خو ډیر فروٹ فل اور میننگ فل میسیج دی پکې چې خلکو ته رسی اور زه د هغې کمنٹس هم باقاعده ګورم د خلکو چې خلک خپل دغه اظہار رائے کئی پکے اور اغین پتہ لگی چې خلق سمرا خوخائی اور سمرا فائدہ تی اچتائی. نو د سلو ایپیسوڈو د پورا کولو باندے ز ای وی ٹی خیبر ڈائریکٹر فہمید صاحب اور رائٹر اکبر ہوتی صاحب تا ڈیرا ڈیرا مبارک تیا ورکول غواڑم او بس دغا ویل شما چھے کیپ اٹ اپ دا گڈ ورک. السلام علیکم. زه عبدالله د دوبۍ نه نن د وی ټی خیبر د ډرامې خواخي او انګور سل قسطونه برابر شو. زه د ډرامې ټول ټیم ته ډېر شکر ادا کوم، اسپیشلی تھینکس ډایریکټر فهمید خان او رائټر اکبر هوتی تا. او امید لرم چې د وی ټی خیبر په پردې با داسې نور خپل پروګرامونه هم راځي. زه ستاسو ټول یو جهان مننه. خاموشی کی میرا خبر. اچھا عزیر خستہ ہوندے کی یو پیروڈیز دی اور راجہ عزیر شیرپو مائک تسری دے کر یو اڑ کی شان دے خبر دے دی رضیات بخنے سرا نننے پدی پروگرام کی مونگ سرم رست دے جی دا براک بلڈرز لطرف دا پروگرام تاست اوڑان دی کی گی او یو زلی بیا دیر زیادہ منن کو دا براک بلڈرز دوی ما خبر دادا چی کم دا سندر اوس یا پرفارمنس تاست اوزیر شیر پا اوڑان دی کئی دا لکلی چا دا او ویلی ویلی چا دا دا با تاسو ریلی؟ آو دیو با دیو با وی تاسو با وی ہوتی سیف د دې نه پس پتا ته وی ته کور کې کېنه ډراما مخ کې زه بوزم دا ډراما په ما باندې پېمې چېګ دي او دا کاري په خپل کې دا کاري په خپل کې نو راځه عزیر خان چې دنه وورو. واو زبردست. اوس دا راته وایي اودینس ملمنو چې دا आवाज د چاو یار دا خبر دی ابه بالکل صحیح وکړه لکه شاعری نه پاتې نشوا سندرغاړي خو دې आवाज سره د څه چل کړو دارا تو آیا چینج کړو او دا مې لګون دی لګ بدل کړو او دا زمونږ د انجینیر د اکبر کمال دی. اکبر کمال چې بس ماتي ویار لالا ویراش بس خپل باندې وایا خو زه وینه راځي خډیر ویلډن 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 ویلډن. اچھا جی فنکاران هم ناستی سرٹیفیکیٹس به هم چې دی ورکو خو دا غیر لپاره براک بلڈرز نه بیوز لبیا شکریہ ادا کو جی. براک بلڈرز یو داسې بلڈرز دی یو داسې جانا پہچان نوم دی چې په پاکستان کې په خبر کې یو میډیکل کمپلیکس جوړی چې په پرایویټ هاسپټلز کې د ټولو نغټ اسپیټال دی. او زه بده مچې کمه بیمارې ولومونګه د ملک نه بار یا د خار نه بار زو هغه ټول علاج بدلته دی یو
چت دلاندی کیږي پاره کې چې دی ماشاءالله تاسو شیر زغ شې شې غټه خبره ده چې کله تاسو دې کې شیر زغ حلال غټه به ملاويږي منتلی سود نه پاک چې شو د یو شیر قیمت چې دی هغه تاسو د 13 لک نه بوکینګ کوي شې 15000 دغه منتلی کېسته درمیانه کې شې 3.5 لک روپے دی او د سلور کال انسټالمنټ یعنی قسطونه باندې تاسو دې کې د شیر مالک جوړې دي شې بابا خیل ته زهرانه و چې بابا خیل چرته لاړ شې غو ور سات کینی نن ماشاءالله بابا خیل سره دومره وخت پورې سره ناشته خو هغه ناس یو رازم دی کنه چې د دې پلاسونه ومونګه سرټیفیکټس ورکو خپل دی هنرمندانو ته نو دا د دې لپاره اعزاز دی او زه به دوی مچ بوراک بلډ لپاره هم ډیر غټ اعزاز بوي نو بلنه ورکو جی دا کم پرسنالټی چې اوس او ته موږ بلنه ورکو او په سټیج راځي تاسو هم پیژنې جی او تاسو هم پیژنې په دا وو سټرګل چې کم دی د یو لې مان عام انسان نه غشرو شوی او نن په کم ځای کې هغه ولاړ دی نو هغه کې دا هغه مهنت دا وو سټرګل دا وو ارادي دا وو نیت دا وو امید دا وو تما هر یو شی یو زیره اون شو نو هغه نه بیا مجسم تور باندې یو شخصیت پیدا شو چې نوم یې علي حیدر بابا خیر او چې په کوم انداز کې د بوراک بلډرز اینڈ بوراک میډیکل کمپلیکس جوړ کړ دی او جوړیږي نو زه دا وایم چې دې پشابا دی جی ډیر زیات محنت وی ډیر زیات سټرګل وی یو سټوري وی یو کہانی وی یو کیسه وی چې کم کم خلک کم کم حالات هغه سره تړل شوی نو دې شخصیت ته چې زبلنه ورکوم هغه نه ول زدا غواړم چې د ستاسو د لاسونو پړکا دا ظاهر وکي چې یو محنتی او یو داسې شخصیت چې هغه زموږ منس نه داسې راغلی دی او یو مقام پیدا کړی دی الله تعالی ول عزت ورکو دولت هم ورکو شهرت هم ورکو او د هغې چې کوم سیستم مینټین دی هغه په دې حساب سره دولت شهرت هر یو شی مینټین ساتلی دی بل یو څیز دی قاضي صاحب وی دولت شهرت دا هر چا سری وي خو وی زړه چې کنه دا ډېرو کمو کسانو سری وي غټ زړه او د غټ زړه مالک دی ماشاءالله دا د دې خاص خصوصیاتو کې چې دی دا خبره ټولو نه زیات ته ماشاءالله قدرمن کتونکو د استاسو د لاسونو په پړکا کې بلنه ورکوم علی حیدر بابا خیل السلام علیکم جی السلام علیکم السلام علیکم ستړی مشه بابا خیل صاحب او تاسو ته هم ډېر مبارک شي او مبارک خود خواخ انګور ټیم ته ملاوی خو تاسو پروجیکټ یا تاسو کامیابی هم د سنه کم نه ده تاسو ته هم ډېر مبارک شي تاسو ټول ته ډېر مبارک وي او زه د ای وی ټی خیبر د ټول منیجمنت ډېر مشکور یم چې په دومره غټ پروګرام کې او د قدر نه د عزت نه ډک پروګرام دی ځکه چې په دې کې ماشاءالله داسې آرټسټان ناست دي چې هغه پوره د اکیډمۍ حیثیت لري زه دلته ناست وم او ما ځان سره سوچ کولو چې یو عام کس څنګه قاضي صاحب تعارف وکړو دا یو تعارف په اول داسې وکړم چې ممتاز علی شاه باچا به یاد کړم چې زه د ممتاز علی شاه باچا د کلي یم ځکه چې داغه د بیج ټول آرټسټان ویلم نو ما دا غوښتل چې داغه هم ذکر دل د وشي په کلی لحاظ سره ډیر نفیس او ډیر خوږ او ملنسار انسان دوی میزان سره سوچ کول چې د کلی د یو خان زوی هو بیا داغه په شا باندې غټ حقیقت چې زما کم دی د یو غریبی مور زوی هغه ته دومره په غټ محفل کې دا عزت دا ملاوی دل سو وجر ځان سره په دې سوچ کې ناست یم قاضي صاحب چې کوم خبرو کا د محنت را بل دوی ما چې کوم ځان د پاره سخ وخت کړی دی عجیزي نو هغه بیا په دې تسلی شو ما چې دا ستا ذات ته د عزت چې دی دا ستا ذات ته نه دی دا چې الله پاک تعالی کوم خوبی درکړي دا عجیزي دا خوبی د رب دی د رب امانت دی نو دا ریسپیکټ د عزت د هغه عجیزي لپاره ماشاءالله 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 اوس چې دی نو تاسو دومره محنت او دومره سټرګل او دومره کامیابی د لاسونو نه مونږه سرټیفیکیټ ورکو خپل دی سلیبریټی ور معمولی نه وې خبر کوم دا ور معمولی پکې نه وای دا د خواخ انګور په والی سره جی تاسو کوم صدا ست تجربه شوه کنه اصل لکه نارمل دی حالات دا
خانجی خانجی یادی بالکل خانجی دی کور والا خانجی خانجی خان خانجی بس صبح کی وایرل شی دا ماشاءالله کی دا دینادر نما غتراست دا خواخی انګور یو حقیقت دا لغو وای مچی ما بکسر خواخی دا ما چاچی مو او زمو دا تر او دا چاچی یو ډیر خمر ګرځیام وو نو ما بکسر وفات الله دی وبخی ډیر نفیسه او فخزه وو نو ما باغی ته اکثر ویل چې مال وته بل واده کی ځکه چې نور زمان به راتله نو ما ته به आवाज کول او دغه چې راشته دار وړو دار وړو نو ما ورته چې زه خوستا غا د خواخ او د زوم په دغه پوی نشو منو له هازه ته مال بل واده کی خو بس عمر نو لاړ وفات شو الله دی او بخنو نو زما سره ډیره خه د دوستانه ماحول یو یادونه دي او د ایویټی خیبر لا ز ډیر استاینه او ډیر داد ورکوم چې ډیر وښنه د معاشره د یو اهم موضوع باندې د ډرامه پیش کا چې زمونږ د پښتنو په سیمه کې په دغه کې د دې شی ډیر زیات په ځاګه خود ما کمی محصول دا یو ډرامه ده چې په دې وخت کې مونږ زی د خپل بچو سره د خزي سره ټول فیملی یو ځای کتی شي نو او زما اکثر بازی مرګرو سره د حواله سره فمید صاحب سره او داسې ټول سره خبرې کیږي چې زب از بوراک بلډر د ټیم چې کوم حصہ مونږ تاسو سره جنټمنټ سره بالکل په دې رډیو په هغه دغه باندې چې د معاشري اهم موضوعات روچت کو پاغي باندې کار وشي چې دا غینه د معاشري سلاو شي او زموږ مخ ته پرمختګ کوي یو جهان مننه سر ثانک یو ویری مچ اوس دا سرټیفیکټس دي د خواخ انګور یو داسې نوم څنګه ما وختي هغه ته چې هغه له یو بل پہچان چې خیبر ورکړې دي او هغه دا ثروت علي صاحب هغه ته ویلکم کو چې هغه راشي خپل سرټیفیکټس او د براک بلډر سایډ نه گیفت ثروت علي صاحب او د براک بلډر سایډ نه هم چې دی گیفت جی مبارک هم شه هني ماشاءالله د خواخې ګور یو داسې مور یو داسې خواخې دا خلک اسی وی جنہ کوي چې خواخې مې داسې دا داسې دا خواخې مور وی او چې کله هغه د مور غنې نا مور وی او په دې کې د ډرامه کې بی بی شیرین دا ثابت کړی دا چې یو ډېر ښه مور هم دا یو ډېر ښه خواخې هم دا د غي سرټیفیکیټ دی پلیز ویلکم بی بی شیرین بی بی شیرین ویلکم بیسټ پرفارمنس دا د براک بلډرز سایډ نه هم گیفت هم پر د تاسو لپاره Thank you very much. جی قدرمن کتن کو دی وخت کی زبلن ور کوم چې اغا صدرمن شینو صاحب دا خبره کړه و چې ډراما کی یا فلم کی یا د سیزنو کی امپورټنت شی څه دی نو هغه سکرپټ چې بیا هغه سکرپټ بیا سکرپټ نو د دې ډرامې د خواخ انګور ډرامې رائټر بلن ور کوم اکبر هوتی سے پلیز راځه اکبر هوتی سے اکبر هوتی سے دا بوراک بلډرز د مینجمنت لا تاسو ته جی دا گیفت ته او دا ای وی ټی چینلز ل طرفه سرټیفیکټ او دی وخت کې دا بوراک بلډرز چې کوم دا ستوري دی سٹارز دی دا ولارد دی او ویری ینګ ټیم دی ماشاءالله دا بیک بون دی بابا خیل سے ماشاءالله ماشاءالله مبارک هم شه هوتی سے ډیر ډیر مبارک ډیر مهرباني جی دا د ډرامې په ول باندې چې دا مون کور کې کتی شو د فیملی سره او جی نو زه چې کله سکرپټ لیکم نو زه د لفظونو د تدریس ډیر خیال ساتم کوم لفظونه چې مونږ هغه کومېډي خو چې دا غې کوم هغه اخلاقی په حدود چې هغه دا غې مون خیال ساتو او دا سه زمونږ داسې لفظونه لر نشي چې هغه باندې مونږ بیا سوچ کوو چې دا مونږه سوې او د دې فهمیت څه به مونږ غواړ شریک چې دند ډیر زیات خیال ماشاءالله ماشاءالله دا سه بني چې زمونږ د لفظونو تقدیس ته او یاد خیبر چې کم شهرت ته غیته نقصان دي یو جهان مننه سر ثانک یو ویری مچ مبارک مبارک تون کو د لاست کې جی په اخر کې کیپټن اف دی شپ او هغه کس چې چاته د کریډټ زی د دې پوره ټیم ته زی زی خو دې کس ته جی کریډټ ډیر زیات زکه زی چې دلته حالات سبل شانتی دي هر څه په خپل کې بالکل نو دا خواخ انګور ډایرکټر فهمید خان ماشاءالله فهمید چې خدای وڅ دې کېږي جی پلیز دا سرټیفیکټ دا ای وی ټی چینلز لترفا
دا سی ای او سیب له طرفا دا سرٹیفیکیټ فهمید خان او دا براک بلډرز له طرفا دا گیفت ماشاءالله ماشاءالله مبارک هم شه فهمید څه بوای غواړي څه بوای په دې موقع فهمید څه خوشاله ما چې ما یو هڅه کړې و یو خو په دې باندې خوشاله ما چې د پښتو ډرامې انډستری ته مې یو نوی رایټر ورکو هغه خلکو په خپل لړ کې ځای کړ اکبروتی نو دا زما د پاره ډېره د ویاړو د خوشحالۍ ځای دی ډېر خوشحاله یم ډېر منندوی د هغه کتونکو چا چې زما ډرامې له په خپل زړه کې ځای ورکړ په خپلو سترګو کې ور ځای ورکړ ویې کتله ځکه که دغه کتونکو دا ډرامه نه وه کتلې کېدای شي موږ نن دلته کې دا پروګرام لا بیا نه وی شوي نو یو ځل بیا د خپلو کتونکو ډېر زیات مشکور یم د خپلو مشرانو ډېر زیات مشکور یم ستاسو ډېر زیات مشکور یم چې تاسو ما له دا موقع راکړه او هڅه کوم کوشش کوم چې انشاءالله د دې نه ښه کار وکړم دې کې نور څونه خواږه جوړ شم زمونږ د ولس چې کومې مسلې دي په دې ډرامه کې مونږ راخلو ما دا تیر اپیسوډ ریکارډ کړو په هغه کې ما ته بیبي وی چې بس دا خبره پرېږده کې مې دا خبره نه پرېږدم مې ما بیګا هم په دې باندې یو جرګه کړې ده چې د یو انګور او د خواخي په منځ کې یو ستونزه وه هغه ستونزه صرف په دې باندې راغلې وه چې سپینې کپړې په پړي باندې اچولې وې په پړي باندې کپړه نه ووالې نو هغه کپړو باندې د پړي هغه داغ راغلی و نو په هغې باندې هغه خواخي د انګور خپل په منځ کې جنګ شو خاوند پکې راغلی وال ټکول پکې شوي دي کیسې پکې شوي نو په هغه جرګه کې زه ناست وم نو هغه بیا ما هغه اوتی صاحب ته ووي اوتی صاحب هغه سکرپټ په هغې باندې مونږ کار وکړو لکه دې کې داسې قسم کیسې دي او بیا د هغې سلوشن پکې هم مونږ ښایو مونږ پکې د هغې د دغه پرابلم سلوشن ښایو که لږ غوندې کې لکه وختي خبرو شو خو نیمګړې شوه که هره خواخي دغه انګور خپل لور وګڼي څنګه چې خپل لور سره هغه مینه کوي او دغه انګور دغه خواخي خپل مور وګڼي څنګه چې د خپل مور د کور نه راغلی او هغه میندې هغه خویندو ته هم دا ریکویسټ کوم چې کله لور خور واده کړي نو مهرباني دې وکړي دی په کور کې دی بیا کار نه لري هغه دې پرېږدي چې هغې خپل کور په خپله جوړ کړي یو جان مرنه یو جان مرنه حمید خان د پاره د لاسونو پړکا کاجی سے بولا ول ول کانگریچولیشنز مبارک باد ډیره مننه شکریہ بس نور گفت نو زکر نو سکے نور گفت نش تو زبس کا سکے زمون غریمان تھینک یو ویری مچ کازی سے ساسو دے پاروم بابا خیر سے یو گفٹ فرڈ ری یو جہان مننا سر تھینک یو ویری مچ ډیره مهرباني ډیره مننه داونی سے تو زو اخلا مبارک شه ډیره مهرباني جی براک بلڈرز له طرفا د مینا شمس د پارا یو ډیر خسته گفت دی مینا شمس پلیز थैंक यू आप اس میں تک سن مینا شکریہ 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 جی او थैंक यू वेरी मच بابا خیل صاحب تاسو یو جهان مننه تاسو د ټیم ډیر زیاته مننه تاسو خاصو سے آباد سے بریالي او سے او ډیر زیاته مننه د دې پروگرام د برانډینګ د پارا او دلته راتلو د پارا تاسو د ټول ټیم ز ډیر زیات مشکور یم مونږه براک بلډر له دومره عزت را کولو او خبره به زه بیا کمپلیټ کوم چې دا دغه پاتې شو د خبره چې دا کلی د خان زوی سنگ او د غریب مور زوی سنگ زما مور خپل خاوند ډیر په ینګ ایج کې کونډه پرې خو او زه د 15 کالو یو یتیم پرې خو نو دغه بیا سټرګل دا یو لوی کیسه ده خو دا ځکه ما ویل چې یو عام کس د معاشرې او هغه بیا دلته ودرېدل او دا د عزت ورکول دا د رب دغه دي او دا محنت سره ده دوستاسو خو الحمدلله الحمدلله ما کلم کمزوري چې کمی دا خلک د کمزورو واویلا کوي یا جاړي اما کمزوري چې خپل کلم نه جوړ کړي بلکې عامه طاقت جوړ کړي ازما طاقت ته او زکه نن دلته الحمدلله په دې سټیج تاسو ته مخامخ ولاړ یم ډیر زیاته مننه سر ثانک یو ویری مچ تاسو د ستاسو د ټیم ډیر زیاته مننه پلیز تاسو چې کوم سندرغاړي له بلنه ورکو کنه هغه ته خو چا سي ګوره بس خندا به درځي چې په خپل حسموک ته او الله تعالی ولا دومره لوی مقام ورکړي دی بیا چې دی پرایډ اف پرفورمنس ته ماشاءالله نو زمون دغه په ډيري وړو نه دی خوغه یو ایوارډ چې کله دې ریسیو کړ کنه پرایډ پرفورمنس ایوارډ نو هغه دوی چې دا د خیبر چینل ایوارډ دی دا د خیبر ایوارډ دی او قدرمن کتونکو د دې یو پروګرام هم تاسو د خیبر په شیشه باندې ګوره خیبر بیټس په خندا خندا کې هغه دی خان دې ځکه
نو د دې د شوکت سیب او د خالد سیب په نوم باندې دا اچھا اچھا نوم دی یاره چې په خندا خندا کې پرایډ دی دوړ کې جنې کومه ولا نه دوړ لکان دی خلک او لکان دی سړی دی خخ نو بلنه تاسو ورکړئ پلیز ویلکم شوکت محمود شوکت صاحب ډیر ښه مننه ډیر مهرباني جی اوس ما ته لګي ډیر غوي کنه سرپرایزینګ ټایپ مرحله پاتې ده ډیر سرپرایزینګ ځکه ده جی قدرمن کتونکو چې شروع کې مونږ اناؤنسمنت کړو چې دلته چې سونه هنرمندان آرټیستان فنکاران او زمونږ د زړونو سرونه چې ناشتي دیو د پارا قدرمن کتونکو یو اعلان شوی او د بوراک بلډرز له طرفه چې د دیو چې کم نمونه دي سره د شناختی کارت نمبر سره دلته موجود دی او د چا نوم هم په دې پرچې کې راغی جی نو هغه انشاء الله د جنوري اند کې یا د فروري میاش کې کال 2000 لکه پنه وی کال کې باغه انشاء الله عمره کوي د بوراک بلډرز لته واه واه زبردست هغه اوس مونږ ته پته نشته چې څوک دی او د دې لپاره زه بلنه ورکوم بابا خیل صاحب لبیا ورکو جی پلیز جی د بوراک بلډرز اونر بابا خیل صاحب له اوسه لبیا بلنه ورکو چې غیرا شو د خوش قسمت نامه په خپل لاسونو رو بس جی پلیز ویلکم علي هاجر بابا خیل پلیز را دی جی اول بنامه ګوره پزرون باندې لاس کې کوم خوش قسمت دی اوس دی وخت او په ګردو لاس کې دی خیر دی کو پزرون جی کدمن کتن کو دا نمونه دی او دا بابا خیل صاحب دی او دا پروگرام نوم چې کوم دی خواخینګور سپیشل سلیزا دا مونږ منځو جی او بابا خیل صاحب دې کې شک نشتا ک تاسو چاته आवाज کوي اگر راشي ک تاسو پخپله پخپله زم چروا پخپله جی تاسو یو نام بسم الله الرحمن الرحیم لک مکس کې جی کدمن کتن کو Let's see. زلونه د ټولو وی دک دا ګورو جی یو نو او مای ګاډ کولاو کې او نامو به نو سکه تاسو او هو هو یو منټ بینا دا یو منټ چې دا هو تو حیات یو منټ دا سکه شیر جی خا ماشاءالله نه نه هغه نه دي سوري کوی نه او او تمام دے زکی اور رحمان سے پلیز تا سناستے ماشاءاللہ جی د خپل خپل شناختی کارت مبارک مبارک جی د شناختی کارت په نوم سره زر اعظم طوفان صاحب ما تاسو ته شروع نه وی چې پرابلم دی سمسله دا اوس به دا پرابلم ختم شي زما په لاس کې د تاسو د پرابلم حل دی خو ځکه ما وی چې تاسو غو نشئ تللی ستاسو په خیار کنه دا کس لایق دی چې مونږ تاسو یو لګې تاسو غو نومو کته کنه پټ پټ خو د ډیر څه لایق دی دغه وای ځه نه کنه ماشاءالله شاتی کاډو تاسو ور دیجی روبا سي جی ما زمانو پکې نه جی 1 2 نو 7 دی هغه بعد اچھا 1 7 3 0 1 څوک دی هغه مېرا تا په کې چرته دراغه درې هغه نه باد جی 1 2 6 4 21 ده 9 شناختی کارت نمبر اتره 1 نه نه دې
جی قدرمن کتن کو ز امتیاز توتی سیب تا زر د خلاصا معذرت کوم چې هغه کمنٹس ہو نہ شول ډیر زیاده بخنه قدرمن کتن کو وان اینڈ اونلی 1-7-3-0-1-1-2-6-4-9-1-2-1 ناصر خان ناصر Oh my God! Nasser. Oh my God! Nasser Khan! Nasser Mubarak! Dada Allah taraf na tada ve nauswa! Oh my God! Oh! Hello, hello. Janab! Nasser! You are mashallah. The best one! Mashallah! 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 Mike! My God! Nasser, kya kahoge? Oh my God! House Moons ko. او بڑا کی مدارا کو میا اللہ میں خپل کور ته دغه ختم ډیر لوی کار بوش اوف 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 زقرانی ما چل اللہ قبولیت کی غړی تی وو قبولیت کی غړی تی ماشا ثانک یو جی ډیر ناصر ډیر ډیر مبارک شه نه دا خو دا وګوره دا ناصر بابا خیل سے د دې سره خپل کنیکشن نشا پلیټ فارم دا دا خواخی انگور 100 اپیسوڈز او دغه پکړو سکار نو په دې ډراما کې اوه شه وای زمږی دا لکڑی ری خبر ادا سی زره فهمیت شکریہ څنګه ادا کم چې هغه ماتوي پر زما ریکارډینګ ودل تک نه ماتي الک نه سره سبب راځي وې زمغه پروگرام دې بستم کې نه ورکی مې بالکل راځم با دغه سی مطلب دار چې دې لکه ماشاءالله دې چې کوم خبري وکړي نو ډیر نږدې دې دوی د دین سره او دغه سره او زم لاړ مخبل مزمو کو بیا الله مروم واړي فهمید لورشه یو ځل بیا د لاسونو برکا غواړي ناصر خان غواړي Congratulations! Dear, dear, Mubarak Shay! Nasser Khan! What a kismat! What a kismat! What a luck! What a luck! MashaAllah! Zabardast! Yo khubarok! MashaAllah! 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 Baba Khair Sahib, Allah Ta'ala, har aga nek kar, har aga mubarak kar, da saasu na kai, da saasu da khulay na kai, saasu Allah sunu na kai. Taos ta andaza nisha che de wakh ki taasu da Nasser zla pakam tariki ho gatalo. ما ته ډېر جوړا نو درېږي ماشاءالله ما ته ډېر زیات د دې احساس ته اندازا ده خو زه دا یو خبره واضح حکم چې زما په دې شی باندې یقین نه ایمان دی چې زمونږ دا کم تن وجود دی د سر نواله خپو پوري دا د رب امانت دی بشکره کم وسایل چې دي دا د رب امانت دی په ناصر صاحب باندې د بوراک بلډر او بیا دلته ولاړ د دې کس هیڅ قسمه احسان نشته دی دا د رب وسایل دي او مستحق کس ته مستحق پداسې چې دا په زړه کې څومره تړه په موټول ولیدو الله پاک هغه ته رسول د الله شکر دی ادا کوي د بوراک بلډر او زما به ایز احسان نشته دا د رب امانت وو د تورسه ماشاءالله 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 ډیر مننه ډیر مننه چې فهمي صاحب هم جاری لګیا دي بابا خیر صاحب هم جاری لګیا دي ناصر هم جاری قاضي صاحب هم جدل ته روزه او د بیبي دې بنوال دي ماشاءالله مبارک خو شهزادي مبارک چلو Thank you.